بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قدرمند کتن کو زمرد بنیره د پروګرام میډل ایسٹ ټایم سره ستاسو درانه خدمت کې حاضر یم. د مینې خلوص پرځونه وړاندې کومه. قدرمند کتن کو 14 اگست او تاسو ته پدره چې کله 14 اگست وي نو په پوره نړۍ کې دا ورځ ډیره په خوشحالۍ سره مانځل شي. قدرمند کتن کو نن 14 اگست او موږ کوشش دا کړی دی چې موږ هغه میلمانه ستاسو په وړاندې راولو کوم چې ډیر زیات خدمات د پاکستان کمیونټي لپاره. بیا کوم دا 4-5 میاشتې چې تیرې شولې په دې کې چې کوم فرنٹ لاین هیروز دي چې کوم کار کړی پای کې مختلف خلک وو، پای کې بیا خاص کر زموږ کونسلیټ او امبیسي د هغوی چې کوم کار موږ به کوشش کوو چې نن میډل ایسٹ ټایم کې ستاسو سره د ډیرو درنو میلمنو ملاقات کوو. او د هغې نه وړاندې به زه فرح خان ته په خیر علي ویم. فرح خان په خیر علي 14 اگست مبارک شي. تاسو هم په خیر راغلاست. تاسو هم 14 اگست ډېر زیات مبارک شو. څومره هم چې زموږ کتونکي دا وخت او زموږ کتونکي چې څومره پاکستان کې موجود دي یا پاکستان نه بهر دي او هغوی پاکستانیان دي، نو هغوی ته د 14 اگست دا 73 سالګرده ده زموږ د دې تاسو ته ډېر زیات مبارکباد، ځکه چې زمرد صاحب دا زموږ دپاره یو ډېره غټه د خوشحالۍ ورځ ده. دا هغه ورځ ده چې مونږ ته یو پہچان ملو شوی دی، یو پیژندګلو چې دغه ملو شوی ده. نو مونږ ته پکار دي چې دې ورځ ته مونږ هماغه اهمیت ورکړو چې د کوم دا لایقه ده. جی کتونکو زمونږ د پروګرام لومبنۍ برخه چې د هغه اردو کې ده او هغه تاسو ته مووي چې زمونږ هغه فرنٹ لاین هیروز مونږ راوستي تاسو په وړاندې. نو لومبنۍ برخه به مونږ اردو کې کوم. جس طرح ناظرین آپ سب کو پتہ ہے کہ مارچ سے لے کے اب تک یعنی یہ 4-5 مہینے جو وبا چلا تھا اور جو یہاں پہ یو اے میں جتنے ہمارے پاکستانی بھائی ہیں ان سارے مشکلات میں تھے. تو پاکستان کونسلیٹ پاکستان ایمبیسی نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. لیکن اسپیشلی میں ذکر کروں گا پاکستان کونسلیٹ دبئی. یہاں سی جی صاحب سے لے کے جتنا بھی سٹاف ہے وہ سارے جو ہے وہ فرنٹ لائن ہیروز ہے، کیونکہ یہاں پہ یو اے میں تقریباً 16-17 لاکھ پاکستانی ہیں. اس میں زیادہ تعداد جو ہے وہ شارجہ، دبئی، عجمان، نادرن ایمریٹس میں رہتے ہیں. ان کا ٹوٹل کا تعلق جو تھا وہ پاکستان کونسلیٹ دبئی سے. تو آپ سب کو پتہ ہے کہ 14 اگست پہ ہم اپنے وہ ہیروز جو ہے وہ آپ کے سامنے لاتے ہیں جنہوں نے ہمیشہ مطلب اپنی کمیونٹی کے لیے کام کیا ہے. تو فرح خان میں چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہمارے ہز ایکسلنسی احمد امجد علی صاحب قونصل جنرل آف پاکستان دبئی، یہ نہیں کہ ان کے سامنے میں کہتا ہوں، لیکن اس 4-5 مہینے میں جو خدمات پاکستان کمیونٹی کے لیے سر نے ادا کی ہیں، یعنی راشن سے لے کر ایئرپورٹ تک بھی گیا ہے، ہسپتالوں میں بھی گیا ہے. ٹکٹ جو کام ان کا نہیں تھا ٹکٹنگ، لیکن وہ بھی انہوں نے کیا ہے. تو آج ہز ایکسلنسی احمد امجد علی صاحب قونصل جنرل آف پاکستان دبئی وہ ہمارے مہمان ہیں، ہمارے ریکویسٹ پہ آئے ہیں. سر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں اور پشتوں میں بھی کہتا ہوں کہ بخیر راغلی. میں میری طرف سے بھی تمام سننے والوں کو یہ جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو، اور پشتوں میں جیسے کہتے ہیں بخیر راغلے، تو تمام کو میرا سلام بھی ہو. اور بہت خوشی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کے ٹی وی لاسٹ ایئر مجھے یاد ہے اسی دن ہم نے اس کا آغاز کیا تھا، اسی کمرے میں بیٹھ کے کیا تھا، اور دوبارہ میں آیا ہوں یہاں پہ. تو میرے لیے بہت فخر کا یہ مقام ہے کہ میں آپ کے پروگرام میں دوبارہ آیا ہوں، لائیو آن ایئر اپنے بہن بھائیوں کو پیغام بھی دے سکتا ہوں، اور انہیں ہم جشن آزادی کی مبارکباد بھی میں دوں گا یہاں پہ. تو ناظرین ہمارے دوسرے مہمان فرح خان، آپ یا میں کر دو؟ ایکچولی پروگرام دونوں ہی ہوسٹ کر رہے ہیں، تو دونوں میں سے کوئی بھی کر دے، ایک ہی بات ہے. گیان چند صاحب زمانگ ادویم چکم ملمد ڈپٹی کونسل جنرل آف پاکستان دبئی. گیان صاحب آپ کو بھی میں پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور اپنے طرف سے اپنے سٹاف کی طرف سے ایف چینل کی طرف سے آپ کو 14 اگست کی مبارکباد دیتا ہوں. کیا کہنا چاہتے ہیں سر؟ بہت شکریہ جی. سب سے پہلے السلام علیکم، اور آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمیں یہاں مدعو کیا، اور تمام سننے والوں کو، اور خاص طور پہ وہ پاکستانی بھائی جو کہ یو اے ای میں رہتے ہیں ان کو جشن آزادی مبارک. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. اور فرح خان ہمارے تیسرے مہمان سید مصور عباس شاہ صاحب،
جو سر کے ساتھ اوپننگ میں بھی آئے تھے ہمارے خیبر مجلس اوپننگ سیریمنی میں. سر آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. سید مصور عباس شاہ صاحب جو ہے وہ کونسل ہے پاکستان کونسلیٹ دبئی میں. ہو جس طرح سر ہر جگہ پہنچتے تو مصور صاحب اور گیان صاحب بھی ان کے ساتھ یہ 4-5 مہینے میں پاکستان کمیونٹی کی خدمت کی ہیں. سر آپ کو بھی اپنی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں. کچھ کہنا چاہتے ہیں کمیونٹی کو مختصر سا؟ بہت مہربانی، آپ نے ہمیں یاد کیا، ہمیں ہماری عزت افزائی کی. مجھے یاد ہے میں کونسل جنرل صاحب کے ساتھ جب افتتاحی تقریب تھی تو ہم حاضر ہوئے تھے. تو پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ مڈل ایسٹ خیبر کا 1 سال مکمل ہوا ہے. اور اس طرح آپ مثبت رپورٹنگ کرتے رہیں، جو کہ آپ کرونا کے دنوں میں آپ نے بہت قابل تحسین رپورٹنگ کی ہے. جب ہر طرف مایوسی اور پریشانی تھی تو آپ ہمیشہ پازیٹیو رپورٹنگ کرتے تھے. تو ایک تو اس کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. دوسرا میری طرف سے مڈل ایسٹ میں رہنے والے ہمارے پاکستانی بھائیوں کو آج کے دن کی مناسبت سے 14 اگست مبارک اور جشن آزادی مبارک. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. فرحان میں چاہتا ہوں کہ سر یہ جو 4-5 مہینے میں خدمات پاکستان کونسلیٹ اس پہ روشنی ڈالیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک پرومو ہے 1 منٹ جو سر کی خدمات تھی. مجھے پتہ ہے ایئرپورٹ بھی پہنچتے تھے، ہاسپٹل بھی پہنچتے تھے، راشن بھی. تو ایک منٹ کی پرومو ہمیں چاہتا کہ وہ ہم اپنے ناظرین کو دکھا دیں، اور اس کے بعد پھر سر سے جو 4-5 مہینے کی خدمات تھی اس پہ روشنی ڈالیں گے. لیکن پہلے ناظرین دیکھتے ہیں، ایک پرومو ہے 1 منٹ کی. جس طرف نکل آئے دریا پلٹ گئے، راہ کے سبھی کانٹے رستے سے ہٹ گئے، دوسرا اس طرح ہے کوئی. جی ناظرین، یہ ایک چھوٹا سا پرومو کام تو انہوں نے بہت زیادہ کیا ہے. میرے خیال میں فرحان کچھ پوچھنا چاہتی ہے سر سے. کام اگر ہم دیکھیں تو ایک چھوٹا سا پرومو تھا. جی دکھنے میں ایک چھوٹا سا پرومو نظر آ رہا ہے، لیکن اگر ہم ان ساری کاموں کو دیکھیں تو اس نے بہت بڑا ٹائم بھی لیا ہے اور اس کے لیے بہت بڑی اسٹرگل بھی کی ہوگی. سر میں آپ سے صرف یہ کویسچن پوچھنا چاہوں گی، کیونکہ یہاں یو اے ای میں اسپیسیفکلی ایک بہت بڑی پاکستانی کمیونٹی موجود ہے، اینڈ کووڈ-19 کے ٹائم کافی مشکلات بھی ان کو فیس کرنا پڑی. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کمیونٹی کی شکایتیں بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں، ناراض بھی رہتے ہیں. تو اس سب کو آپ نے مطلب مینیج کیسے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوبارہ سے بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنے چینل پہ لیا. دیکھیں، جب ہم خود اب یہ پچھلے 4-5 مہینے دیکھتے ہیں تو یقین کریں کئی دفعہ خود بھی ہم یقین نہیں کر سکتے کہ ہم نے یہ کیا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہمیں ہر سٹیپ پہ اللہ تعالیٰ نے بہت سرخرو کیا. اور جب یہ سٹارٹ ہوا، مجھے یاد ہے 21 مارچ کا دن تھا، اور جب پاکستان نے اپنی ایئر سپیس بند کی تو اس وقت اچانک ہمیں پتہ لگا کہ کوئی 16 لوگ ایئرپورٹ پہ پھنس گئے ہیں. تو میں اور میرے 2 آفسرز ہیں، ان کے ساتھ میں خود ایئرپورٹ پہ شام 6 بجے گیا، اور جب رات کو کوئی 2 بجے میں اس وقت واپس آیا تو وہ 16 لوگ بڑھ کے تقریباً کوئی 62 لوگ ہو گئے تھے. چونکہ لوگ اس وقت ہوا میں تھے، اور جب یہاں ٹرانزٹ پیسنجر جب لینڈ کر رہے تھے یہاں تو ہمیں تب پتہ لگتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. وہ اناؤنسمنٹ بھی بہت اچانک پاکستان نے بند کیا تھا. اور پھر 21 مارچ کے شام 6 بجے سے لے کے 23 مارچ کی رات 12 بجے تک جب تک جہاز ہم نے بھیجا نہیں، جس میں پھر 101 پیسنجرز تب تک ہو گئے تھے. اور میں اس وقت یہ سمجھتا تھا کہ، اور جب میں ان پیسنجرز کو میں ان کے ساتھ سوائے 3 گھنٹوں کے جو میں نے آ کے 23 مارچ کا پرچم کشائی کی تھی، اس کے علاوہ میں خود ایئرپورٹ پہ رہا اور ان کے ساتھ وہیں قالین پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھاتا تھا، بیٹھتا بھی تھا، کیونکہ مجھے یہ تھا کہ، اور میں اپنے افسروں کو ہمیشہ یہی بات کہتا ہوں کہ
کوئی مشکل میں ہے تو یہ سوچو کہ اگر خود اس مشکل میں ہوگے تو کیا ہوگا. بالکل. اور اس میں بچے بھی تھے چھوٹے, اور ہم نے انہیں پیمپرز تک دیے, ہم نے دودھ لے کے دیا, کئیوں کی دوائیاں نہیں تھیں کیونکہ سامان تو میں لگیج میں تو ہولڈ میں ہوتا ہے. اور تو جب وہ جہاز کیا تھا تو میں نے ان سب کو کہا, جب آپ نے ابھی اپنے پرومو میں بھی دکھایا کہ ایئرپورٹ پہ میں سی آف کر رہا ہوں, سو میں نے انہیں کہا کہ یہ میرا بڑا خوشی کا دن ہے آج کہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں. اور یقین کریں مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آگے کیا آنے والا ہے. اور پھر ہم نے 26 مارچ کو, میں یہاں پہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاکستانی لوگوں نے جتنی مدد کی ہے ہماری, 26 مارچ کو میرے آفس میں ایک ہمارے بہت ہی پیارے دوست بیٹھے تھے, اور وہ جب بھی کوئی خیرات کا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں میرا نام نہیں لینا. تو وہ ایسے ہی بیٹھے تھے, تو میں نے انہیں کہا کہ ہم راشن کرتے ہیں, لوگ تنگ, مطلب اب اس وقت فلائٹیں بند ہو گئی ہیں, لوگوں کی نوکریاں جا رہی ہیں, کچھ کریں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی میں آپ کو واپس جا کے 500 کلو چاول دوں گا اور 200 کلو دال دوں گا. میں نے اسی وقت ایک کمپنی کو فون کیا, میں نے کہا ہمیں تیل اور بسکٹ چاہیے, اور آپ آٹا بھی بناتے ہیں, آپ ہمیں آٹا بھی دیں. صحیح. آپ یقین کریں آدھے گھنٹے کے بعد وہ صاحب جو میرے آفس سے گئے, انہوں نے مجھے کہا کہ میں 500 کلو نہیں, میں 4000 کلو چاول دے بھیج رہا ہوں اور 2500 کلو دال بھیج رہا ہوں. میرا خیال وہ پوائنٹ تھا کہ جیسے بجلی نہیں آ جاتی ہمارے جسم میں. میں نے کہا ہم نے کرنا ہے, اور اللہ کا بڑا کرم ہے, آج کل بھی مجھے ایک صاحب نے کہا کہ آپ کو راشن کی ضرورت ہے, میں دے دوں. ہمارے پاس کمی نہیں ہوئی. کوئی بات نہیں, آپ ارادہ کرتے ہو تو ہمت اللہ دیتا ہے. سر ایک کال ہے, انتظار کر رہا ہے, اسی جگہ سے کنٹینیو کریں گے. کال ہے. ہلو. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں فاطمہ بات کر رہی ہوں شارجہ سے. فاطمہ شارجہ سے. جی فاطمہ, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. آپ کو اور فرح خان کو بھی میری طرف سے جشن آزادی مبارک ہو, اور خیر میری طرف سے مبارک قبول کریں. جی فاطمہ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ہمارے پاس ہے ایکسلنسی احمد مجلی صاحب بھی. کال نہیں ملتی, بڑی مشکل سے ملی ہے. اور سیکنڈ میں جو امجد علی ہے, ان کو اور ان کی ٹیم کو تھینک یو سو مچ. اتنا اچھا کام کیا ان لوگوں نے اس پینڈیمک میں, جب ہم بالکل ہوپ لیس ہو گئے تھے, تو انہوں نے بہت اچھا کام کیا, سب کا ساتھ دیا. ہم پاکستانی یہاں پہ رہ کے بھی ہمیں ایسے نہیں لگتا تھا کہ ہم اپنے وطن سے باہر ہیں. ہماری جو امجد علی صاحب ہے اور ان کی ٹیم ہے, ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتی تھی, ہمارے سپورٹ میں ہوتی تھی. اور اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو بھی تھینک یو سو مچ بولوں گی, کیونکہ آپ لوگ ایسے لوگوں کو ہمارے سامنے لے کے آتے ہو, ایسے اچھے پرومو بنا کے, اور ایسے لوگوں سے ہماری تعارف کراتے ہو, اور لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی ہم اکیلے نہیں ہیں. بالکل. اور اس کے علاوہ آئی ایم ریئلی اسپیچ لیس, میں اور کیا بولوں, لیکن ریئلی میں ان کو اور ان کی ٹیم کو تھینک یو سو مچ بولنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے جتنا اچھا نظام چلایا, اور لاک ڈاؤن کے دوران انہوں نے جو اچھا کام کیا, مطلب کوئی بھی کام رکا نہیں رہا. بالکل بالکل. اگر کسی کا کوئی پیپر ورک تھا, کچھ تھا, سارا کام اپنے ٹائم پہ ہو گیا. جن کو جو جہاں ضرورت تھی یہ وہاں موجود تھے, جیسے ایک فرشتہ ہوتا ہے اور ان نون. تو ریئلی میں اسپیچ لیس ہوں. اگین اینڈ اگین تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کو بھی. بہت بہت شکریہ. فاطمہ پاکستان میں کہاں سے تعلق رکھتی ہیں؟ ایسے لگ رہا ہے کہ ہم اپنے وطن میں انڈیپینڈنٹ ڈے منا رہے ہیں. جی فاطمہ پاکستان میں کہاں سے تعلق رکھتی ہے؟ ایکچولی میں لاہور سے تعلق رکھتی ہوں. اوکے اوکے. تو بہت بہت شکریہ فاطمہ. اور میری طرف سے جو گیسٹ بیٹھے ہیں تینوں کو جو ہے میرا سلام دینا. جی جی گیانچند صاحب ہیں, ڈپٹی کونسل جنرل, اور سید مصور عباس صاحب. زیادہ خوبصورت ہو گیا ہے. جی جی بہت بہت شکریہ. اور فرح خان بھی بہت پیاری لگ رہی ہے ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. شکریہ. ویلکم ڈیئر, تھینک یو سو مچ. اور اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے. گاڈ بلیس یو. لیکن زمرد صاحب ہماری کال نہیں ملتی, بس اس کا آپ کچھ کریں تاکہ ہم ایک لائن ہے فاطمہ بہن, ایک ہی لائن ہے, اور پورے مطلب گلف سے, بلکہ گلف سے نہیں پاکستان سے بھی لوگ کال کرتے ہیں. تو بہرحال شکر ہے, خوشی کے اس موقع پہ آپ کی کال ملی ہے. بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فاطمہ. اینڈ اپنے ویورز کو یہ کہنا چاہوں گی کہ جہاں پہ بھی ہمارے ایسے فرنٹ لائن ہیروز ہوتے ہیں, جب تک ہم انہوں نے ہمارے لیے جتنی اسٹرگل کی ہے اس کو ہم اپریشیٹ نہیں کرتے نا, کام تو انہوں نے کرنا ہی ہے, لیکن اگر پیچھے سے ہم لوگ کی اپریسیشن رہے گی تو ان کو اور بھی ہوتا ہے کہ اوکے ہمارے جن کے لیے ہم کچھ کر رہے ہیں وہ اس کو ایکنالج بھی کر رہے ہیں. سر آپ بات کر رہے تھے. جی, تو وہ راشن ہم نے تب شروع کیا, اور اس وقت فلائٹس کا مسئلہ تھا, اور مجھے یاد ہے کہ 27 تاریخ کو, یہ ساری ڈیٹس مجھے زبانی یاد ہیں بیکاز 21 مارچ سے لے کے
27 जून तक एक छुट्टी नहीं हमने की, बिल्कुल। और चाहे रात के 2 बजे हों, 3 बजे हों, सुबह 7 बजे हों, वी वर अप। और 27 को जब दुबई में लॉकडाउन शुरू हुआ और रात का, और उसके एक हफ्ते बाद ही दुबई में दिन का भी फुल टाइम कर्फ्यू लग गया था। तो राशन में हमें बड़ी मुश्किल पेश आई, और चंद इलाके नाइफ के, अलराज के बंद कर दिए गए थे। तो राशन तो अमूमन चूँकि लॉकडाउन था, प्रॉब्लम थी, तो हमारी अपनी गाड़ियाँ करती थी, बट दुबई में जब ये लॉकडाउन हुआ तो गाड़ियाँ भी नहीं जा सकती थी। फिर हमने ये जो ऊबर बाइक राइडर्स हैं इनको हायर किया, और आप यकीन करें ये 17,500 हमने जो राशन डिस्ट्रीब्यूट किया है फैमिलीज़ को, ये होम डिलीवरी हुई है सबकी, माशाअल्लाह। चाहे रासुल खैमा हो, अजमान हो, फुजैरा हो, उमुल कुवैन हो, हमारी गाड़ियाँ खुद जाती थी। और दुबई में प्रॉब्लम था तो ऊबर बाइक राइडर्स पे जाते थे। चूँकि कर्फ्यू लग गया था तो लोग कांसुलेट आ नहीं सकते थे, और फिर यहाँ पे रश शुरू होता था, तो हमें इनकी अथॉरिटीज़ भी कहती थी कि आप ये यहाँ ना करें। सो मुश्किलात भी थी, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हमने पीछे नहीं हटे। और फिर टिकटों का जब 18 अप्रैल को पहली फ़्लाइट गई, सो वो स्टार्ट हुआ, पहले कांसुलेट में शुरू हुआ, रश ज़्यादा हुआ, हमें इनकी हुकूमत की तरफ से आया चेंज करें, हम एयरपोर्ट पे गए, टर्मिनल 2 में वहाँ रश शुरू हो गया, फिर दनाता में गए। और मज़े की बात है कि जिस दिन लाइवली मोमेंट्स भी आते रहे और अब हम उसको एंजॉय करते हैं। जिस दिन हमारी पहली फ़्लाइट गई, बड़े खुश थे हम कि पहली फ़्लाइट का आगाज़ हुआ है, PIA मैनेजर के साथ थे और एक हफ़्ते से काम कर रहे थे। और उस दिन के उनकी साथ की, मेरे साथ की बड़ी एक मशहूर तस्वीर भी है। जी। तो अगले दिन सुबह मुझे फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि सर बुरी खबर है। मैं कहा क्या हो गया? फ़्लाइट, अच्छा उस वक्त बुरी खबर मुझे यही होती थी फ़्लाइट बंद तो नहीं हो गई। तो मुझे कहते हैं कि सर मुझे कोरोना हो गया है। मैंने कहा अस्तग़फ़िरुल्लाह, मैं क्या करूं, मेरे साथ तो एक हफ्ता वो बैठ के खाना खाते रहे हैं और रात तक मेरे साथ तस्वीर है, क्या करूं मैं। मैंने सोचा मैं टेस्ट कराऊं नहीं कराऊं जाके। सही। और इसी हिम्मत से कि यार अल्लाह मालिक है, और अगर मैं भी चला गया तो क्या होगा। और यकीन करें, आपने जब अपने शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा कि हमें टिकटों का नहीं पता था, 3 हफ्ते हमने सिर्फ जहाज़ नहीं चलाया, हमने बाकी हर काम किया, क्योंकि PIA की पूरी टीम क्वारंटीन में चली गई थी। लोग ये नहीं समझते। सही बात है। हम लोगों को फ़ोन करते थे, लिस्ट पहले बनती थी, फ़ोन जाता था, यहाँ से आएँ, टिकट लेके जाएं, और फिर फ़्लाइट क्लियरेंस UAE अथॉरिटी से, एयरपोर्ट अथॉरिटी से स्लॉट लेना पड़ता था कि जहाज़ कब लैंड करेगा, कब नहीं करेगा। आज तक ज़िंदगी में ये काम नहीं किया था हमने। फिर सिविल एविएशन से जहाज़ आना है तो सीढ़ी कब लगनी है, सीढ़ी किससे करनी है, ये काम तक हमने किया है। तो लेकिन अब हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि यार गुजर गया, और हमने हिम्मत नहीं हारी। ये मेरे अफसर जो है ना, शुरू में उसे रोज़ लड़ाई करते थे कि आपको पता नहीं क्या हो गया है, आप क्यों इस काम में पड़ रहे हैं। अच्छा। ये गवाह है, क्योंकि जब गालियाँ पड़ती थी ना और लोग आके बुरा भला कहते थे, कोई सोशल मीडिया पे चीज़ आ जाती थी, तो ये मुसव्वर स्पेशली मुझसे लड़ता था कि सर आपको क्या मसला है, उनको दें वो जाने। मैंने कहा नहीं, पीछे नहीं हटना। बड़ा मुश्किल काम था। और मैं ऐसे यही कहता था कि मुसव्वर ये सीखोगे तुम जी। और अब आप इससे पूछें तो ये कहता है हमने अच्छा किया कि हमने खुद अपने हाथ में रखा और ये काम खुद किया। तो अभी प्राउड फील करते हैं। ब्रेक पे जाते हैं और बाकी बातें ब्रेक के बाद, एक छोटी सी ब्रेक पे जाते हैं इंशाल्लाह। ब्रेक के बाद सर से और डिप्टी कौंसल जनरल साहब से, मुसव्वर साहब से इंशाल्लाह इसी मौजू पे बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी कदरमंद के तुन को यो इमरजेंसी ब्रेक त मंगतलियो मुख्तसर ब्रेक हो और आगे न वापस रालू और संग द ब्रेक नमक के फराखान स्टाफ खबर कोला ज्ञानचंद साहब जमंग अदवम चिकम मिलमद डिप्टी कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान दुबई। ज्ञान साहब आपको भी मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ
اور اپنے طرف سے اپنے سٹاف کی طرف سے BT چینل کی طرف سے آپ کو 14 اگست کی مبارکباد دیتا ہوں. کیا کہنا چاہتے ہیں سر؟ بہت شکریہ جی. سب سے پہلے السلام علیکم، اور آپ لوگوں کا شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمیں یہاں مدعو کیا، اور تمام سننے والوں کو، اور خاص طور پہ وہ پاکستانی بھائی جو کہ UAE میں رہتے ہیں ان کو جشن آزادی مبارک. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. اور فراخان ہمارے تیسرے مہمان سید مصور عباس شاہ صاحب جو سر کے ساتھ اوپننگ میں بھی آئے تھے ہمارے خیبر مجلس اوپننگ سیریمنی میں. سر آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. سید مصور عباس شاہ صاحب جو ہے وہ کونسل ہے پاکستان کونسلیٹ دبئی میں. ہو جس طرح سر ہر جگہ پہنچتے تو مصور صاحب اور گیان صاحب بھی ان کے ساتھ یہ 4-5 مہینے میں پاکستان کمیونٹی کی خدمت کی ہیں. سر آپ کو بھی اپنی طرف سے مبارکباد دیتا ہوں. کچھ کہنا چاہتے ہیں کمیونٹی کو مختصر سا؟ بہت مہربانی، آپ نے ہمیں یاد کیا، ہماری عزت افزائی کی. مجھے یاد ہے میں کونسل جنرل صاحب کے ساتھ جب افتتاحی تقریب تھی تو ہم حاضر ہوئے تھے. تو پہلے تو میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ مڈل ایسٹ خیبر کا 1 سال مکمل ہوا ہے، اور اس طرح آپ مثبت رپورٹنگ کرتے رہیں، جو کہ آپ کرونا کے دنوں میں آپ نے بہت قابل تحسین رپورٹنگ کی ہے. جب ہر طرف مایوسی اور پریشانی تھی تو آپ ہمیشہ پازیٹیو رپورٹنگ کرتے تھے. تو ایک تو اس کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. دوسرا میری طرف سے مڈل ایسٹ میں رہنے والے ہمارے پاکستانی بھائیوں کو آج کے دن کی مناسبت سے 14 اگست مبارک اور جشن آزادی مبارک. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. فرحان میں چاہتا ہوں کہ سر یہ جو 4-5 مہینے میں خدمات پاکستان کونسلیٹ اس پہ روشنی ڈالیں گے، لیکن اس سے پہلے ایک پرومو ہے 1 منٹ جو سر کی خدمات تھی. مجھے پتہ ہے ایئرپورٹ بھی پہنچتے تھے، ہاسپٹل بھی پہنچتے تھے، راشن بھی. تو 1 منٹ کی پرومو ہمیں چاہتا کہ وہ ہم اپنے ناظرین کو دکھا دیں، اور اس کے بعد پھر سر سے جو 4-5 مہینے کی خدمات تھی اس پہ روشنی ڈالیں گے. لیکن پہلے ناظرین دیکھتے ہیں، ایک پرومو ہے 1 منٹ کی. جی ناظرین، یہ ایک چھوٹا سا پرومو کام تو انہوں نے بہت زیادہ کیا ہے. میرے خیال میں فرحان کچھ پوچھنا چاہتی ہے سر سے. کام اگر ہم دیکھیں تو ایک چھوٹا سا پرومو تھا. جی دکھنے میں ایک چھوٹا سا پرومو نظر آ رہا ہے، لیکن اگر ہم ان ساری کاموں کو دیکھیں تو اس نے بہت بڑا ٹائم بھی لیا ہے اور اس کے لیے بہت بڑی اسٹرگل بھی کی ہوگی. سر میں آپ سے صرف یہ کویسچن پوچھنا چاہوں گی، کیونکہ یہاں UAE میں اسپیسیفکلی ایک بہت بڑی پاکستانی کمیونٹی موجود ہے، اینڈ کووڈ-19 کے ٹائم کافی مشکلات بھی ان کو فیس کرنا پڑی. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کمیونٹی کی شکایتیں بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں، ناراض بھی رہتے ہیں. تو اس سب کو آپ نے مطلب مینیج کیسے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوبارہ سے بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنے چینل پہ لیا. دیکھیں، جب ہم خود اب یہ پچھلے 4-5 مہینے دیکھتے ہیں تو یقین کریں کئی دفعہ خود بھی ہم یقین نہیں کر سکتے کہ ہم نے یہ کیا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ ہمیں ہر سٹیپ پہ اللہ تعالیٰ نے بہت سرخرو کیا. اور جب یہ سٹارٹ ہوا مجھے یاد ہے 21 مارچ کا دن تھا، اور جب پاکستان نے اپنی ایئر سپیس بند کی تو اس وقت اچانک ہمیں پتہ لگا کہ کوئی 16 لوگ ایئرپورٹ پہ پھنس گئے ہیں. تو میں اور میرے 2 آفسرز ہیں، ان کے ساتھ میں خود ایئرپورٹ پہ شام 6 بجے گیا، اور جب رات کو کوئی 2 بجے میں اس وقت واپس آیا تو وہ 16 لوگ بڑھ کے تقریباً کوئی 62 لوگ ہو گئے تھے. چونکہ لوگ اس وقت ہوا میں تھے، اور جب یہاں ٹرانزٹ پیسنجر جب لینڈ کر رہے تھے یہاں تو ہمیں تب پتہ لگتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. وہ اناؤنسمنٹ بھی بہت اچانک پاکستان نے بند کیا تھا. اور پھر 21 مارچ کے شام 6 بجے سے لے کے 23 مارچ کی رات 12 بجے تک جب تک جہاز ہم نے بھیجا نہیں، جس میں پھر 101 پیسنجرز تب تک ہو گئے تھے.
اور میں اس وقت یہ سمجھتا تھا کہ اور جب میں ان پیسنجرز کو میں ان کے ساتھ سوائے 3 گھنٹوں کے جو میں نے آ کے 23 مارچ کا پرچم کشائی کی تھی، اس کے علاوہ میں خود ایئرپورٹ پہ رہا اور ان کے ساتھ وہیں قالین پہ بیٹھ کے کھانا بھی کھاتا تھا، بیٹھتا بھی تھا، کیونکہ مجھے یہ تھا کہ اور میں اپنے افسروں کو ہمیشہ یہی بات کہتا ہوں کہ کوئی مشکل میں ہے تو یہ سوچو کہ اگر خود اس مشکل میں ہوگے تو کیا ہوگا. اور اس میں بچے بھی تھے چھوٹے، اور ہم نے انہیں پیمپرز تک دیے، ہم نے دودھ لے کے دیا، کئیوں کی دوائیاں نہیں تھیں کیونکہ سامان تو میں لگیج میں تو ہولڈ میں ہوتا ہے. اور تو جب وہ جہاز کیا تھا تو میں نے ان سب کو کہا، جب آپ نے ابھی اپنے پرومو میں بھی دکھایا کہ ایئرپورٹ پہ میں سی آف کر رہا ہوں، سو میں نے انہیں کہا کہ یہ میرا بڑا خوشی کا دن ہے آج کہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں. اور یقین کریں مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آگے کیا آنے والا ہے. اور پھر ہم نے 26 مارچ کو، میں یہاں پہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاکستانی لوگوں نے جتنی مدد کی ہے ہماری، 26 مارچ کو میرے آفس میں ایک ہمارے بہت ہی پیارے دوست بیٹھے تھے، اور وہ جب بھی کوئی خیرات کا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں میرا نام نہیں لینا. تو وہ ایسے ہی بیٹھے تھے، تو میں نے انہیں کہا کہ ہم راشن کرتے ہیں، لوگ تنگ مطلب اب اس وقت فلائٹیں بند ہو گئی ہیں، لوگوں کی نوکریاں جا رہی ہیں، کچھ کریں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ جی میں آپ کو واپس جا کے 500 کلو چاول دوں گا اور 200 کلو دال دوں گا. میں نے اسی وقت ایک کمپنی کو فون کیا، میں نے کہا ہمیں تیل اور بسکٹ چاہیے اور آپ آٹا بھی بناتے ہیں، آپ ہمیں آٹا بھی دیں. صحیح. آپ یقین کریں آدھے گھنٹے کے بعد وہ صاحب جو میرے آفس سے گئے، انہوں نے مجھے کہا کہ میں 500 کلو نہیں، میں 4000 کلو چاول دے بھیج رہا ہوں اور 2500 کلو دال بھیج رہا ہوں. میرا خیال وہ پوائنٹ تھا کہ جیسے بجلی نہیں آ جاتی ہمارے جسم میں. میں نے کہا ہم نے کرنا ہے، اور اللہ کا بڑا کرم ہے. آج کل بھی مجھے ایک صاحب نے کہا کہ آپ کو راشن کی ضرورت ہے، میں دے دوں. ہمارے پاس کمی نہیں ہوئی. کوئی بات نہیں، آپ ارادہ کرتے ہو تو ہمت اللہ دیتا ہے. سر ایک کال ہے، انتظار کر رہا ہے، اسی جگہ سے کنٹینیو کریں گے. کال ہے. ہلو. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں فاطمہ بات کر رہی ہوں شارجہ سے. فاطمہ شارجہ سے. جی فاطمہ، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. آپ کو اور فرح خان کو بھی میری طرف سے جشن آزادی مبارک ہو، اور میری طرف سے سلام قبول کریں. جی فاطمہ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ ہمارے پاس ہے ایکسلنسی احمد بجلی صاحب بھی. کال نہیں ملتی، بڑی مشکل سے ملی ہے. اور سیکنڈ میں جو امجد علی ہے، ان کو اور ان کی ٹیم کو تھینک یو سو مچ. اتنا اچھا کام کیا ان لوگوں نے. اس پینڈیمک میں جب ہم بالکل ہوپ لیس ہو گئے تھے تو انہوں نے بہت اچھا کام کیا، سب کا ساتھ دیا. ہم پاکستانی یہاں پہ رہ کے بھی ہمیں ایسے نہیں لگتا تھا کہ ہم اپنے وطن سے باہر ہیں. ہماری جو امجد علی صاحب ہے اور ان کی ٹیم ہے، ہر وقت ہمارے ساتھ ہوتی تھی، ہمارے سپورٹ میں ہوتی تھی. اور اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو بھی تھینک یو سو مچ بولوں گی، کیونکہ آپ لوگ ایسے لوگوں کو ہمارے سامنے لے کے آتے ہو، ایسے اچھے پرومو بنا کے اور ایسے لوگوں سے ہماری تعارف کراتے ہو، اور لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ بھائی ہم اکیلے نہیں ہیں. بالکل. اور اس کے علاوہ آئی ایم ریئلی اسپیچ لیس. میں اور کیا بولوں، لیکن ریئلی میں ان کو اور ان کی ٹیم کو تھینک یو سو مچ بولنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے جتنا اچھا نظام چلایا، اور لاک ڈاؤن کے دوران انہوں نے جو اچھا کام کیا، مطلب کوئی بھی کام رکا نہیں رہا. بالکل بالکل. اگر کسی کا کوئی پیپر ورک ہے کچھ تھا، سارا کام اپنے ٹائم پہ ہو گیا. جن کو جو جہاں ضرورت تھی یہ وہاں موجود تھے، جیسے ایک فرشتہ ہوتا ہے اور ان نون. تو ریئلی میں اسپیچ لیس ہوں. اگین اینڈ اگین تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں کو بھی بہت بہت شکریہ. فاطمہ پاکستان میں کہاں سے تعلق رکھتی ہیں؟ ایسے لگ رہا ہے کہ ہم اپنے وطن میں انڈیپینڈنٹ ڈے منا رہے ہیں. جی فاطمہ پاکستان میں کہاں سے تعلق رکھتی ہے؟ ایکچولی میں لاہور سے تعلق رکھتی ہوں. اوکے اوکے. تو بہت بہت شکریہ فاطمہ. اور میری طرف سے جو گیسٹ بیٹھے ہیں تینوں کو جو ہے میرا سلام دینا. جی جی گینسن صاحب ہے ڈپٹی کونسل جنرل سید مصور اور زیادہ خوبصورت ہو گیا ہے. جی جی بہت بہت شکریہ. اور فرح خان بھی بہت پیاری لگ رہی ہے ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. شکریہ. ویلکم ڈیئر. تھینک یو سو مچ. اور اللہ آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھے. گاڈ بلیس یو. لیکن زمرود صاحب ہماری کال نہیں ملتی، بس اس کا آپ کچھ کرے تاکہ ہم ایک لائن ہے فاطمہ بہن، ایک ہی لائن ہے، اور پورے مطلب گلف سے، بلکہ گلف سے نہیں پاکستان سے بھی لوگ کال کرتے ہیں. تو بہرحال شکر ہے، خوشی کے اس موقع پہ آپ کی کال ملی ہے. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فاطمہ. اینڈ اپنے ویورز کو یہ کہنا چاہوں گی کہ جہاں پہ بھی ہمارے ایسے فرنٹ لائن ہیروز ہوتے ہیں، جب تک ہم
उन्होंने हमारे लिए जितनी स्ट्रगल की है उसको हम अप्रिशिएट नहीं करते ना, काम तो उन्होंने करना ही है, लेकिन अगर पीछे से हम लोग की अप्रिसिएशन रहेगी तो उनको और भी होता है कि ओके हमारे जिनके लिए हम कुछ कर रहे हैं वो उसको एक्नॉलेज भी कर रहे हैं। सर आप बात कर रहे थे। जी, तो वो राशन हमने तब शुरू किया और उस वक्त फ़्लाइट्स का मसला था, और मुझे याद है कि 27 तारीख को, ये सारी डेट्स मुझे ज़ुबानी याद हैं बिकॉज़ 21 मार्च से लेके 27 जून तक एक छुट्टी नहीं हमने की, बिल्कुल, और चाहे रात के 2 बजे हों, 3 बजे हों, सुबह 7 बजे हों, वी वर अप। और 27 को जब दुबई में लॉकडाउन शुरू हुआ और रात का, और उसके एक हफ्ते बाद ही दुबई में दिन का भी फुल टाइम कर्फ्यू लग गया था। तो राशन में हमें बड़ी मुश्किल पेश आई, और चंद इलाके नाइफ के, अलराज के बंद कर दिए गए थे। तो राशन तो अमूमन चूँकि लॉकडाउन था, प्रॉब्लम थी, तो हमारी अपनी गाड़ियाँ करती थी, बट दुबई में जब ये लॉकडाउन हुआ तो गाड़ियाँ भी नहीं जा सकती थी। फिर हमने ये जो ऊबर बाइक राइडर्स हैं इनको हायर किया, और आप यकीन करें ये 17,500 हमने जो राशन डिस्ट्रीब्यूट किया है फैमिलीज़ को, ये होम डिलीवरी हुई है सबकी, माशाअल्लाह। चाहे रासुल खैमा हो, अजमान हो, फुजैरा हो, उमुल कुवैन हो, हमारी गाड़ियाँ खुद जाती थी। और दुबई में प्रॉब्लम था तो ऊबर बाइक राइडर्स पे जाते थे। चूँकि कर्फ्यू लग गया था तो लोग कांसुलेट आ नहीं सकते थे, और फिर यहाँ पे रश शुरू होता था तो हमें इनकी अथॉरिटीज़ भी कहती थी कि आप ये यहाँ ना करें। सो मुश्किलात भी थी, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि हमने पीछे नहीं हटे। और फिर टिकटों का जब 18 अप्रैल को पहली फ़्लाइट गई, सो वो स्टार्ट हुआ, पहले कांसुलेट में शुरू हुआ, रश ज़्यादा हुआ, हमें इनकी हुकूमत की तरफ से आया चेंज करें, हम एयरपोर्ट पे गए, टर्मिनल 2 में वहाँ रश शुरू हो गया, फिर दनाता में गए। और मज़े की बात है कि जिस दिन लाइवली मोमेंट्स भी आते रहे और अब हम उसको एंजॉय करते हैं। जिस दिन हमारी पहली फ़्लाइट गई बड़े खुश थे हम कि पहली फ़्लाइट का आगाज़ हुआ है, PIA मैनेजर के साथ थे और एक हफ़्ते से काम कर रहे थे। और उस दिन के उनकी साथ की, मेरे साथ की बड़ी एक मशहूर तस्वीर भी है। जी। तो अगले दिन सुबह मुझे फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि सर बुरी खबर है एक। मैं कहा क्या हो गया? फ़्लाइट, अच्छा उस वक्त बुरी खबर मुझे यही होती थी फ़्लाइट बंद तो नहीं हो गई। तो मुझे कहते हैं कि सर मुझे कोरोना हो गया है। मैंने कहा अस्तगफिरुल्लाह, मैं क्या करूं, मेरे साथ तो एक हफ्ता वो बैठ के खाना खाते रहे हैं और रात तक मेरे साथ तस्वीर है, क्या करूं मैं। मैंने सोचा मैं टेस्ट कराऊं नहीं कराऊं जाके। सही। और इसी हिम्मत से कि यार अल्लाह मालिक है, और अगर मैं भी चला गया तो क्या होगा। और यकीन करें, आपने जब अपने शुरू में इंट्रोडक्शन में कहा कि हमें टिकटों का नहीं पता था, 3 हफ्ते हमने सिर्फ जहाज नहीं चलाया, हमने बाकी हर काम किया, क्योंकि PIA की पूरी टीम क्वारंटीन में चली गई थी। लोग ये नहीं समझते। सही बात है। हम लोगों को फ़ोन करते थे, लिस्ट पहले बनती थी, फ़ोन जाता था यहाँ से आएँ, टिकट लेके जाएं, और फिर फ़्लाइट क्लियरेंस UAE अथॉरिटी से, एयरपोर्ट अथॉरिटी से स्लॉट लेना पड़ता था कि जहाज़ कब लैंड करेगा कब नहीं करेगा। आज तक ज़िंदगी में ये काम नहीं किया था हमने। फिर सिविल एविएशन से जहाज़ आना है तो सीढ़ी कब लगनी है, सीढ़ी किससे करनी है, ये काम तक हमने किया है। तो लेकिन अब हम देखते हैं तो हम कहते हैं कि यार गुजर गया, और हमने हिम्मत नहीं हारी है। मेरे अफसर जो है ना, शुरू में उसे रोज़ लड़ाई करते थे कि आपको पता नहीं क्या हो गया है, आप क्यों इस काम में पड़ रहे हैं। अच्छा। ये गवाह है, क्योंकि जब गालियाँ पड़ती थी ना और लोग आके बुरा भला कहते थे, कोई सोशल मीडिया पे चीज़ आ जाती थी, तो ये मुसव्वर स्पेशली मुझसे लड़ता था कि सर आपको क्या मसला है, उनको दें वो जाने। मैंने कहा नहीं, पीछे नहीं हटना, मुश्किल काम था। और मैं ऐसे यही कहता था कि मुसव्वर ये सीखोगे तुम जी। और अब आप इससे पूछें तो ये कहता है हमने अच्छा किया कि हमने खुद अपने हाथ में रखा और ये काम खुद किया। तो अभी प्राउड फील करते हैं। ब्रेक पे जाते हैं और बाकी बातें ब्रेक के बाद, एक छोटी सी ब्रेक पे जाते हैं। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद सर से और डिप्टी कौंसल जनरल साहब से, मुसव्वर साहब से इंशाल्लाह इसी मौजू पे बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ना मैं सिंधी ना बलोची ना पंजाबी ना पठान, मैं हूँ मुसलमान, मेरा घर है पाकिस्तान। 14 अगस्त स्पेशल ट्रांसमिशन तासु दा वक्त गुरे लोइश पाकिस्तान द मिडिल ईस्ट ना यू आर वाचिंग कंप्लीटली लाइव। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं और अभी चूँकि डिस्कशन चल रही है और हमारे जो गेस्ट हैं वो काफ़ी मसरूफ़ तरीन मेहमान हैं हमारे, तो हम उनका ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। और अभी मैं चाहूँगी कि हमारे जो दूसरे गेस्ट हैं उनसे भी इस डे के हवाले से स्पेसिफिकली उन्होंने जो इस पैंडेमिक में जो जो कुछ किया है उस पर भी रोशनी डालेंगे। जनाब गयान चंद साहब जो कि डिप्टी कौंसल जनरल हैं और हेड ऑफ चांसरी, उनसे पूछूंगी सर कि जैसे कि सर ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, तो ये होता है एक टीम वर्क, जब आपके बड़े आपके साथ हो और साथ में टीम अगर नहीं चलती है ना तो काम नहीं हो पाता है, तो टीम का भी बहुत बड़ा रोल होता है। तो आपने क्या जवाब से पहले कॉलर इंतजार कर रहा है काफी देर से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, फराह खान बात कर रही है? जी जी बोलिए, आप कौन बात कर रहे हैं? हाँ जी, समा तरफ टोल पाकिस्तान था तासो था दल तक मिडिल ईस्ट की सोना पुख्तानी दी जी जी टोल जश्न आजादी मुबारक। खैर Thank you. मुबारक तास्ता मुबारक जमरो से तसलामुना ډیر مننه نو څه خبره زوم ملمنونه څه پښتنه کول غواړي؟ हाँ जी, खबर बसरूगु څه پښتنه کول غواړي؟ अस्सलाम वालेकुम नटोल नहुमक के आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग प्रोग्राम में आए हैं और हमें इंफॉर्मेशन भी मिल रही है। मैं देख रहा हूँ प्रोग्राम। जी जी। तो असल मेरा एक सवाल है कि पाकिस्तान से बहुत सारे लोग आ रहे हैं। हाँ, तो उनके पास ये ICA की जो परमिशन थी वो नहीं थी, जी लेकिन वो टेस्ट करके आए थे और वो एयरपोर्ट में फिर रह गए थे, या वो लोग जो जिनके 6 महीने गुजर गए वीजा के, तो उनका क्या होगा? अप्रूवल तो मेरे ख्याल में खत्म करे ना सर जवाब दे रहे जी, वो आप प्रोग्राम देख ले सीजी साहब आपको जवाब दे रहे। ठीक, अभी दे दूं? आप दे रहे सर, इनके बाद से पहले ताकि अभी मैं इस पे अप्रूवल 2 दिन पहले ICA का हुकूमत UAE ने ख़त्म कर दिया है। अब किसी को अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है। नहीं जी। लेकिन जिनके 6 महीने से ज़्यादा पाकिस्तान में गुजर चुके हैं उसके लिए ये है कि जहाँ भी आप इस्लामाबाद में एम्बेसी या UAE कांसुलेट को आप रब्ता करना पड़ेगा, आप उनसे रब्ता करेंगे, वो आपको जो तरीका है वो बताएंगे, या तो यहाँ से क्लियरेंस लेके देंगे इमिग्रेशन से आपकी, या आपको और बताएंगे कि आप क्या कर सकते हैं वापस आने के लिए। और कोरोना टेस्ट भी सर, कोरोना टेस्ट पाकिस्तान में 96 आवर्स बिफोर योर फ्लाइट आपको वो कराना है, और फिर जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपको फिर भी कोरोना टेस्ट कराना पड़ेगा। सर बहुत शुक्रिया जी। जैसे आपने फरमाया कि टीम वर्क, लेकिन मैं तो ये कहूँगा कि टीम वर्क में सबसे पहला जो काम है या सबसे बड़ा जो क्रेडिट जाता है वो टीम लीडर को जाता है। एग्जैक्टली। क्योंकि जैसे सर ने फरमाया कि 21 मार्च से लेकर 27 जून तक हम तो वाकई एक छुट्टी नहीं की, घरों को भूल गए थे, बच्चे हमें भूल गए थे। वाकई रात को हम जाते थे और सुबह हम जल्दी आ जाते थे, घर जाते थे, उसके बाद भी हम सीजी साहब को कॉल करते थे रात को 3 बजे 4 बजे, सीजी साहब का मैसेज आता तो हम भी जागे हुए होते थे। तो बहरहाल वही मैं कह रहा हूँ कि टीम लीडर का सबसे बड़ा क्रेडिट जाता है। जब शुरू हुआ मार्च में, और मेरा ख्याल 27 से 28 मार्च को जब हम काउंसलेट में थे और बाहर हमने जब 1500 से 2000 लोगों का हजूम देखा जी जी, और इतने गुसीला हजूम देखा, उस वक्त वाकई यकीन मानिए हमारे ख़ासतौर पर मेरे और मुसव्वर के हौसले पस्त हो चुके थे। लेकिन सीजी साहब ने कहा नहीं, हमने पीछे नहीं हटना। और वो वक्त आप याद करें वो था जब पूरा दुबई बंद था, कोई और काउंसलेट काम नहीं कर रहा था, हर कोई अपने घरों में बैठ के काम कर रहे थे। लेकिन सीजी साहब, उनकी टीम, फिर हमें देखिए हमारे साथ जो दूसरे स्टाफ मेम्बरान हैं वो तो हमसे भी आगे जाके, जब टीम लीडर एक खड़ा हो तो पीछे वाले जितने भी लोग हैं वो 2 कदम और आगे जाके खड़े होते हैं, हिम्मत मिलती है। तो वाकई हमने हमारे स्टाफ मेंबर्स हैं उनमें से यूँ समझे कि हीरे निकल आए, जो कि जिन्होंने अपनी जान की परवाह नहीं की। 7-8 मेम्बरान को कोरोना भी हुआ, हॉस्पिटलाइज्ड हुए, वापस आए, फिर फील्ड में आ गए। तो ये एक एक्सेप्शनल एक्सपीरियंस था, यूनिटी दिखाई सबने। जी बिल्कुल। एक कॉल है ओमान से, इंतजार कर रहे हैं जी। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, सो खबर का भाई? जुबैर खबर कोम मस्कत ओमान। जुबैर मस्कत ओमान। जी जुबैर साहब।
څنګه حال دي؟ خیر د ټیک ټاک زموږ سره کونسل جنرل صاحب ناست ہے، ڈپٹی کونسل جنرل صاحب ناست ہے، سید مصور صاحب کونسل پاکستان کونسلیٹ دبئی، تو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ان سے جی اردو میں اگر سوال. میں جناب کونسل جنرل صاحب جناب امجد علی صاحب اور ان کی ٹیم کو سلام پیش کرتا ہوں، خوش آمدید. جی شکریہ. اور تہ دل سے یوم آزادی آپ سب کو بھی اور ان کو بالخصوص مبارک ہو. جی جی. تو زبیر صاحب عمان میں وہاں پر بھی جس طرح سی جی صاحب نے بات کی، یہاں پہ یہ 4-5 مہینے بڑے مشکلات تھے، لوگ پریشان تھے، انہوں نے ہمت کر کے ان کو راشن، ان کے ٹکٹ، سارا کچھ. تو عمان میں اسی طرح بھی وہاں پر بھی پاکستان ایمبیسی نے خدمت کی ہوں گی لوگوں کی. جی بالکل. میں تو سب سے پہلے جو مہمان بیٹھے ہوئے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ڈیورنگ کووڈ-19 جو سب مشکلات میں تھے اور پورا یہ وائرس کی وجہ سے سب کچھ گڑبڑ تھا، ہر کوئی ڈسٹرب، انہوں نے وہ مشکل حالات میں الحمدللہ ہم مسافروں کو اور پاکستانیوں کا بہت سپورٹ کیا ہے، چاہے ٹکٹ کا معاملے ہو یا کچھ اور ہو. تو ان کی ایفرٹس کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. تو ماشاءاللہ یہ سے لوگ ہمارے ادھر ہیں، موجود ہے، تو ہمیں کوئی ٹینشن کوئی فکر نہیں ہے. جی بالکل بالکل. یہاں مسقط میں بھی انہوں نے کچھ کمی نہیں چھوڑی ہمارے پاکستان ایمبیسی والوں نے، اور دن رات ایک کر کے نہ ٹائم دے کر رات کو بھی ڈیوٹیاں کی ہے اور دن کو بھی الحمدللہ جن کے کوئی مشکلات ہو تو اس کو حل کرنے میں حد الوسع کوششیں کی ہے. جی جی. جس سے ہمیں بالکل فیل نہیں ہوتا کہ ہم ادھر مسافر ہیں. ایمبیسی ہے، کونسلر صاحب ہے ادھر دبئی میں، ادھر ہمارے ہیں، تو ہم اپنے آپ کو اجنبی نہیں سمجھتے. ہم کہتے ہیں کہ ہم مطلب یہ سپورٹ ہے ہمارا، ادھر کوئی پوچھنے والا ہے. جی. تو ہم ان سے اور بھی توقعات رکھتے ہیں. ہمارے کچھ ایسے مسائل ہیں، ابھی جانے کے لیے تو کوئی نہ کوئی فلائٹ تو مل ہی جاتی ہے، لیکن جب ادھر پہنچتے ہیں تو پھر واپسی میں بہت مشکلات ہیں. ابھی بھی لوگ ادھر مسافر بیٹھے ہوئے جو آنا چاہتے ہیں لیکن ان کو بہت مشکلات ہے سر کی. جی جی. تو ان سے ہماری گزارش ہے کہ وہ جو واپس آنا چاہتے ہیں 5-6 مہینے سے 4 مہینے سے جو بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے کچھ کوششیں ہو جائیں تو اوکے اوکے. بڑی مہربانی ہوگی. بہت بہت شکریہ زبیر صاحب، بہت بہت شکریہ کال کرنے کا. تو میں چاہتا ہوں کہ مصور صاحب بھی اپنے ایکسپیرینس، کیونکہ مجھے پتہ ہے لوگ لڑتے بھی تھے، جس طرح گیانچند صاحب نے بات کی کہ ہزاروں لوگ آ کے کونسلیٹ کے باہر وہاں پہ، اور ان کو پتہ تھا کہ یہ لوگ کوشش کرتے، پھر بھی چونکہ مشکلات میں تھے تو کبھی غصہ کبھی کیا تو کیا، کوئی اسی دوران میں مشکلات تو بہت زیادہ تھی لیکن تھینک یو ویری مچ. سب سے بڑا ایکسپیرینس تو یہ تھا جی کہ ہم نے کبھی اس طرح کے حالات میں کام کیا ہی نہیں تھا. مطلب یہ ایک ایب نارمل حالات تھے، اور ظاہری بات ہے جب ایب نارمل حالات ہوتے ہیں تو آپ کو ایب نارمل طریقے سے کام کرنا پڑتا ہے. جی جی. اور یقین جانیے کہ جو سروس کمیونٹی سروسنگ کے جو سر نے معیار قائم کیا نا، وہ میں نے فیلڈ میں بھی نہیں دیکھے. میں نے فیلڈ میں بھی کام کیا ہوا ہے، مطلب پنجاب گورنمنٹ میں کام کیا ادھر ادھر، لیکن جو جس طرح سے یہاں پہ ہم نے کام کیا اور سر کے زیر سایہ کام کیا، اور ہمیشہ لیڈنگ فرام دا ایگزامپل، لیڈنگ فرام دا فرنٹ. ہوتا یہ تھا کہ بہت دفعہ سچی بات ہے، اب میں ایکنالج کرتا ہوں کہ ہم صبح آتے تھے تو سی جی صاحب پہلے قوم سے خطاب کر رہے ہوتے تھے مائک پکڑ کے، اور ہمیں شرم آ رہی ہوتی کہ بھئی ابھی ہم پہنچے نہیں ہیں سر، تو باہر کھڑے 2000 بندہ کھڑا ہے، 1500 بندے کھڑے ہیں، ان کو ٹھنڈا کر رہے ہیں. پھر ایسا ایسا ہم بھی وہ جس طرح ٹیم میں شامل ہوتے ہیں تو سچی بات ہے کہ ہم نے بھی دیکھا بھئی اب تو کام کرنا ہے اور اس کے علاوہ کوئی آپشن بھی نہیں ہے. تو ہم اسی طرح ٹیم میں شامل ہوئے، اور بہت دفعہ ایسے مواقع بھی آئے جس طرح آپ یہ سر خود فرما رہے تھے وہ پی آئی اے والوں کا. تو ہم یہ کہتے تھے کہ سر میں اس کو تھوڑا سا یہ کہ سر یہ پی آئی اے کا کام ہے، ٹکٹیں دینا، ٹکٹیں کاٹنا، یہ جو بھی کرنا، سر ہم ان کے بیاف پہ کیوں کام کر رہے ہیں. لیکن اس وقت ہوا یہ تھا کہ اگر وہ مینیجر جو پی آئی اے تھے ان کے جانے کی وجہ سے کرونا ہو گیا تھا، جیسے سر نے بتایا، وہ ایک ویکیوم تھا، اور اس پریشانی اور ویکیوم میں اگر اس ویکیوم کو کونسل جنرل صاحب اپنی قیادت میں فل نہ کرتے تو آبویسلی اور زیادہ مسائل کھڑے ہوتے. تو پھر سر نے ہمیں بٹھا کے یہی سمجھایا کہ اس حالات میں اب کسی نہ کسی نے تو کام کرنا ہے، یہ تو ہمارے لوگ ہیں نا جو باہر کھڑے ہیں، یہ تو ہمارے لوگ ہیں نا، اپنے لوگوں کے لیے ہم نے ہی کام کرنا ہے. اگر وہ پی آئی اے والے بیچارے ابھی کوارنٹائن میں نہیں کر رہے تو ہم آگے آئیں گے. تو ایک طرح سے ہمیں ایک نیا ایکسپیرینس ہوا اور نئے طریقے سے ہم نے کام کیا اور بہت کچھ سیکھا. اور الحمدللہ اب جب پیچھے دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس دوران میں ایسے کام کیے ہیں تو ایک دلی تسکین ہوتی ہے، اور لوگوں نے بہت ساری دعائیں بھی دی ہیں. کچھ لوگوں نے ہمیں برا بھلا بھی کہا ہے، لیکن جن لوگوں نے برا بھلا کہا ہے یقین جانے آپ وہی کہتے ہیں کہ آپ بہت اچھا کام کرتے تھے. بالکل یہ ہمارے تاثرات ہیں جی. بہت بہت شکریہ.
ज्ञान साहब आप चाय दूध वाली बड़ी अच्छी चाय बनाते हैं, हमारे खैर मिट्टी वाला चाय का। सर बहुत से यहाँ पे ज़्यादातर हमारे लोग कहते हैं यार पाकिस्तान ने हमें क्या दिया, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि हमने पाकिस्तान के लिए क्या। इस पे क्या कहना चाहते हैं? बिल्कुल, आपने मेरे मुंह से ये लफ्ज़ छीन लिए हैं। और यहाँ पे तो कम है, लेकिन एक आध जगह जहाँ मैं था तो वहाँ ज़्यादातर लोग कहते थे पाकिस्तान ने क्या किया। मैं उन्हें यही कहता था आपने पाकिस्तान को क्या किया। बिल्कुल यही हम नहीं और आज सुबह भी जो हमने अपनी तकरीब की तो उसमें मैंने 2-3 दफ़ा, क्योंकि इंटरनली थी, अपने लोग ही थे, और मैंने यही कहा कि माँ धरती होती है मुल्क हमारा। बिल्कुल। और माँ से कोई ये नहीं कहता कि माँ तुमने मुझे क्या दिया है। माँ को की खिदमत करते हैं, माँ को सब कुछ देते हैं। हम अपने गिरेबान में पहले झांकें कि हम उस मुल्क को क्या दे रहे हैं। ठीक है, हम कहने को तो हम कहें कि जी हम बहुत रेमिटेंसेस भेजते हैं, हम रेमिटेंस भेजते हैं हुंडी के ज़रिए, और हम सवाल करें कि हुकूमत क्या कर रही है फिर। ठीक है, सो अपने आप को पहले सुधारने की ज़रूरत है हमें। हम देखें एज अ कौम हम अपने आप को सीधा करेंगे तो हमारा मुल्क सीधा होगा। और मैं ये नहीं कहता कि लोग नहीं करते, लोग करते हैं, तो अभी तक हमारा मुल्क चल रहा है और अच्छे लोग हैं तो चल रहा है। इवन यूएई में भी आप देखें जो हमारी जनरेशन्स आई हैं, कोई 30 साल से है, 40 साल से है, 45 साल से है, आप लोकल से जाके बात करें ना तो वो कहेंगे कि पाकिस्तान के वो लोग अभी भी हमें याद हैं। कितने यहाँ के लोकल्स पाकिस्तान में पढ़ते थे जाके। जी बिल्कुल। और वो परसों आप भी एक फंक्शन पे थे जहाँ पे वो डॉक्टर साहब आए थे जिन्होंने 1977 में डाउ यूनिवर्सिटी से मेडिकल किया था। ठीक है, बिल्कुल। तो हमारा मुल्क ने हमें बहुत कुछ दिया है। हमारी इज्जत सिर्फ इस मुल्क की वजह से है, और पाकिस्तान है तो हम हैं। हम कुछ भी नहीं है अगर पाकिस्तान नहीं है। तो ये मुझे तो इस बात पे गुस्सा चढ़ जाता है जब लोग कहते हैं कि पाकिस्तान ने क्या किया। हम ये कहें कि हमने अपने मुल्क के लिए क्या किया, हमने अपनी धरती के लिए क्या किया। हमारे मुल्क ने हमारे लिए सब कुछ किया, हमारी पहचान ही ये मुल्क है। बिल्कुल। सर यहाँ पे यूएई में ज़्यादातर ये लोकल, अगर वो कोई ऑफिशियल भी गवर्नमेंट का बंदा, एक आम बंदा होगा, लेकिन अगर कोई खारिजी या लोकल वो गलती करते तो वो कहते यार ये क्यों करते आप गलती, मतलब खुद ही वो समझते कि ये मुल्क है हमारा। हम ये कहते हैं कि अगर किसी और ने कहो यार छोड़ दीजिए उनकी गलती हमारी नहीं, तो हम सब ने यही करना है कि हम कहते ये मुल्क हमारा है, हम सब ने इसके लिए काम करना है। सर एक और बात मुझे पता चला था कि यहाँ स्टूडेंट्स के लिए भी आपने, क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन शुरू हो गया था पेंडेमिक के दौरान, तो उनके लिए भी आपने लैपटॉप का भी अरेंजमेंट। जी, मैं आपको थोड़ा सा स्कूल्स के बारे में भी बता दूं। और जब ये पेंडेमिक आया था तो तमाम स्कूल्स ऑनलाइन चले गए थे। जी बिल्कुल। और हमने तकरीबन 350 से 400 लैपटॉप्स हमने पाकिस्तानी स्कूल्स में दिए थे। और ये खाली वो स्कूल्स नहीं थे जिन 3 स्कूल्स को मैं लुक आफ्टर करता हूँ, लेकिन जो भी आता था हमारे पास, चाहे किसी भी और स्कूल से, लेकिन पाकिस्तानी है और उनको ज़रूरत होती थी तो हम लैपटॉप या टैबलेट्स उनको देते थे। इसके अलावा लास्ट ईयर अगर आपको याद हो तो लास्ट ईयर 14 अगस्त आज सुबह मैंने अनाउंस किया, आप लोग नहीं थे तो, लेकिन आपके चैनल से अभी पता लग जाएगा कि लास्ट ईयर मैंने ये अनाउंस किया था कि हम हर साल 14 अगस्त को जो हमारे बच्चे पोजीशन होल्डर्स होंगे हम उन्हें अवार्ड देंगे और ऑनर लिस्ट बनाएंगे। सो आज सुबह 15 बच्चों का 15 एजुकेशन में और 2 स्पोर्ट्स में हमने अनाउंस किया है जिन्होंने बोर्ड के मैट्रिक और एफएससी या एफए के एग्ज़ाम्स में पोजीशंस ली हैं। उसमें तमाम स्कूल्स हैं और बड़ी फ़ख्र की बात है कि शारजाह के स्कूल की फ़र्स्ट आई थी और हमारे दुबई स्कूल की 2nd पोजीशन आई मैट्रिक में, और फिर एफएससी में दुबई स्कूल ने टॉप किया। तो ये अच्छी बात है कि हम बोर्ड में भी पोजीशंस ले रहे हैं। उसके अलावा जो 3 स्कूल्स हम लुक आफ्टर करते हैं, रासुल खैमा में, फुजैरा में और दुबई में, इन तीनों का कंस्ट्रक्शन प्लान जो है वो इंशाल्लाह बहुत जल्द आ जाएगा सामने। रासुल खैमा में हम कोई 3 गुना बड़ी जगह ले रहे हैं, इंशाल्लाह अगले हफ्ते साइन हो जाएगा। दुबई की एक्सटेंशन हो रही है स्कूल की और इसी तरह फुजैरा की एक्सटेंशन होगी। दुबई स्कूल पहली दफ़ा एवेल्यूएशन में हमारा कोई रेड मार्क नहीं आया, फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री, और 4 चीज़ों में हमने एक्सेलेंट किया है। और दुबई स्कूल वो चंद स्कूलों में
ہے جس کو اجازت ملی ہے دبئی KHDA کی طرف سے جو اوپن کر سکیں. یہ ہماری امپرومنٹ کی وجہ سے ہے. اور اب جب سپٹمبر میں اسکول کھلے گا تو آپ اس کی شکل دیکھیں گے کہ ہم نے کیا بدلی ہے. فرسٹ ٹائم ایور وہاں پہ جو ملٹی پرپز پلے گراؤنڈ ہے بورا کمیونٹی کے ساتھ ہم نے بنایا ہے. کل اس کا آسٹر شاپ بچ گیا ہے, انشاءاللہ اس کو افتتاح کریں گے, اگلے ہفتے ہم سب کو بلائیں گے. اسی طرح راس الخیمہ اسکول نے بہت امپرومنٹ کی ہے اور ٹیچنگ میں وہ کافی آگے گئے ہیں. تو یہ سب چیزیں اسکولس کی امپرومنٹ کے لیے ہو رہی ہیں, اور کیونکہ یہ بچے ہمارا فیوچر ہیں اور ہم ان پہ انویسٹ نہیں کریں گے تو کچھ نہیں ہوگا. اور ان تینوں اسکولس کے لیے پچھلے ہفتے ہی میں نے ایک کمپنی کے ساتھ کانٹریکٹ کیا ہے, کیونکہ بلینڈڈ لرننگ ہوگی یہ. سو ہم اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ایون انٹرنیشنل اسکولز یہاں پہ وہ ملٹی میڈیا اور وہ نہیں لے سکے, ہم وہ ان کو دے رہے ہیں فار آن لائن ایجوکیشن. تو یہاں پہ اپنے ویورز کو یہ بتانا چاہوں گی اسپیسیفکلی جو UAE میں رہتے ہیں, جیسا کہ سر نے بتایا کہ ان کا آگے کا فیوچر کا پلان کیا ہے, وہ کیا کچھ کر رہے ہیں ہم پاکستانیوں کے لیے. تو میری ریکویسٹ ان سے یہ ہے کہ اگر آپ اپنے ہی ایک کنٹری کے اسکول میں اپنے بچوں کو پڑھائیں گے تو ان کو ایک تو پاکستانی انوائرمنٹ ملے گا, پاکستانی کلچر ملے گا. تو کوشش کریں کہ اگر ہماری گورنمنٹ اتنا کچھ کر رہی ہے تو پیچھے سے آپ لوگ بھی ان کو سپورٹ کرو. میں تھوڑا سا اس میں اور ایڈ کرتا جاؤں. دبئی اسکول میں اس وقت 1250 بچے ہیں, ہم فل کیپیسٹی پہ ہیں. اس وقت تقریباً 250 بچے ویٹنگ لسٹ پہ ہیں. اسی طرح راس الخیمہ میں ہم 650 کی فل کیپیسٹی پہ ہیں, 150 بچے ویٹنگ لسٹ پہ ہیں. یہ کیوں آئے ہیں پچھلے سالوں سے؟ کیونکہ امپرومنٹ ہوئی ہے. اور میں اس وقت شاید تھوڑا ارلی ہو یہ بتانا, بٹ ہماری 1-2 پاکستان کی یونیورسٹیز سے بھی بات چیت ہو رہی ہے کہ وہ پاکستان کے کیمپسز یہاں پہ اور بنائیں گے, راس الخیمہ میں, دبئی میں. اور اس پہ اللہ کرے اس سال کے اندر ایک تو نیکسٹ ویک آ رہی ہے ٹیم, کام شروع ہو جائے. تو یہ جتنا دیکھیں ہم ایجوکیشن میں اسپینڈ کریں گے, لگائیں گے, اتنا ہمارے ملک کا فائدہ ہے. بہت ضروری سر. انٹر کے بعد یہاں پہ کوئی پاکستانی یونیورسٹی نہیں تھی تو لوگ پریشان تھے, کیونکہ ایک زیبسٹ ہے کا کیمپس ہے, بٹ دعا کریں کہ اس سال ایک اور یونیورسٹی ہماری آ جائے. آپشنز ہوں گے پھر. جی بالکل. تو گیان صاحب یہاں کا ایکسپیرینس, کیونکہ آپ باہر سے یورپ سے آئے تھے, یہاں جو ہمارے پاکستانی ہیں تو ان کا کونسلیٹ کے ساتھ ایکسپیرینس ہے, اور آپ کا ایک تو جب آپ آئے تو یہ سارے مشکلات بھی سامنے آ گئے, لیکن بہرحال CG صاحب موجود تھے. تو کیا ان کے یہاں کے جو پاکستانی ہیں ان کا انٹریکشن یا کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی میں چونکہ برسل سے آیا تھا, جی تو برسلس میں ہماری ایمبیسی ہے وہ یورپین یونین کو دیکھتی ہے, تو وہاں کام ٹوٹلی ڈفرینٹ تھا. یہاں کا کام ان سے بالکل ڈفرینٹ ہے. ایک تو یہ کہ کام ڈفرینٹ ہے, کمیونٹی ہماری بہت زیادہ ہے. وہاں یورپ میں یا برسلس میں دیکھیں یا بیلجیم میں دیکھیں تو ہماری کمیونٹی ہارڈلی کو 10,000 کے قریب ہے. یہاں 16 سے 17 لاکھ لوگ ہیں, اور ہر بندے کا کام کونسلیٹ سے پڑتا ہے. تو یہاں ظاہر سی بات ہے بالکل ڈفرینٹ, کام ڈفرینٹ. وہاں پولیٹیکل ورک ہوتا تھا, یہاں پر زیادہ تر کاؤنسلر ورک ہے. اوپر سے آئے تو پھر یہ کرونا شروع ہو گیا, تو وہ آل ٹوگیدر ایک ڈفرینٹ ایکسپیرینس. اور بس کیا کہیں, اچھا کہیں یا برا کہیں, لیکن یہ کہ ایکسپیرینس رہا ہے. ایک اور بات آپ نے جو کہی تھی کہ پاکستانیوں کے لیے کہ جی پاکستان نے کیا کیا, تو اس میں سر نے جو فرمایا, لیکن ساتھ میں ایڈ کرتا جاؤں گا کہ جی پاکستان نے بہت کچھ کیا ایون ڈیورنگ اس پینڈیمک. دیکھیے 18 اپریل کو ہم نے پاکستان نے پہلی فلائٹ چلائی تھی, اور یہ وہ اس وقت چلائی تھی جب کسی ملک نے اپنے بارڈر نہیں کھولے تھے. یہاں سے کوئی بندہ جا نہیں رہا تھا, سارے کونسلیٹس بند تھے, کوئی بندہ باہر نہیں نکل رہا تھا. یا CG صاحب کی ٹیم اور پاکستانی لوگ وہ بھی بیچارے پریشان تھے, ان کا بھی کوئی قصور نہیں ہے. کبھی کبھار ہم بھی یہ سوچتے تھے کہ یار یہ لوگ کیوں اتنے پریشان, کیوں ہمیں برا بھلا کہتے ہیں. لیکن دیکھیے ایک بندہ آ کے لائن میں کھڑا ہے صبح 6 بجے, اور کھڑکی پہ پہنچتے پہنچتے اس کو شام کو 4 بج جائیں, اور پھر اگر وہ غصہ نہ کرے, اور یقین مانیے ان کا وہ جو غصہ تھا وہ ہم نے دوسرے بعد میں کونسلیٹس کھلے ہمارے سامنے, یہ کونسلیٹ ہم نے دیکھا, اس کے مقابلے میں تو کچھ بھی نہیں تھا. ہمارے لوگوں نے تو پھر بھی بیچاروں نے بڑا ہمبلی ایکٹ کیا ہے. تو اس میں اٹ واز ٹوٹلی ڈفرینٹ ایکسپیرینس, وہاں سے تو بالکل ہی ڈفرینٹ تھا. تو سر آج کل پریس کونسلر کا قلمدان بھی آپ کے پاس ہے. ستمبر تک تو ہمارے جتنے پاکستانی جرنلسٹ ہیں اس وقت دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام, تو ان کے لیے ویسے تو یہاں جتنے بھی پاکستانی جرنلسٹ ہیں الحمدللہ سب جو ہے پاکستان کے لیے کام کرتے ہیں, اچھے تعلقات ہیں کونسلیٹ ایمبیسی کے ساتھ. بہرحال کیا اس موقع پہ آپ کا
मैसेज हमारे जर्नलिस्ट बरदरी के नहीं, क्या? बल्कि रिक्वेस्ट ही होगी, हमारे काउंसलर साहब जो है वो चले गए हैं, नई काउंसलर जो है वो हमारी अनकरीब आने वाली हैं, तो बीच में जो पीरियड है उसमें सीजी साहब ने ये जिम्मेदारी मुझे सौंपी है, तो उम्मीद यही करते हैं कि जी बाकी जो हमारे साथी हजरात हैं उनके साथ कोऑपरेशन अच्छा रहेगा। काउंसलेट के दरवाजे जैसे सीजी साहब ने फरमाया कि वैसे ही हमारे खुले हैं, किसी वक्त भी कोई भी चीज़ पूछनी हो, कोई काम हो तो आ सकते हैं, और उम्मीद यही करते हैं कि जो कोऑपरेशन आप पहले वाले काउंसलर को देते थे वही आप जारी रखेंगे, इंशाल्लाह अच्छा वो गुजर जाएगा। तो मुसव्वर साहब, काउंसलर सर्विसेज वो तो ऑलरेडी माशाल्लाह पेंडेमिक के दौर में भी मुझे पता था कि जिसका पासपोर्ट एक्सपायर था तो आप लोग उसी वक्त विद इन 10 मिनट इनको 1 साल का स्टैम्प लगा के दे रहे थे, तो क्या कम्युनिटी को क्या काउंसलर सर्विसेज के हवाले से मुख्तसर मैसेज अगर आप? काउंसलर सर्विसेज अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपने कहा है बहाल हो चुकी हैं सब, काफ़ी पहले से पिछले माह से बहाल हैं, तो हम उसी रूटीन में उसी पेस के साथ काम कर रहे हैं। लाइक बहुत सारे लोगों के थोड़ा इश्यूज थे कि न्यू बॉर्न बेबीज़ के आईडी कार्ड और पासपोर्ट प्रोसेसिंग थी, तो वो हम सारे उस वक्त भी करते रहते थे। अगर हमें कोई इवन के कोरोना के टाइम में भी कोई रिक्वेस्ट आती थी तो हम ऐसी रिक्वेस्ट को उस वक्त भी इंटरटेन करते थे। तो अब तो सब चीज़ें रूटीन में आ चुकी हैं और हम उनकी खिदमत के लिए हाजिर हैं, जो भी है तशरीफ़ लाएँ। तो सर मैं चाहता हूँ कि आखिर में, क्योंकि मैंने रिक्वेस्ट की थी आधे घंटे, आपने 1 घंटा दे दिया, तो ये मैं कहता हूँ कि जितनी यहाँ पे पाकिस्तानी रहते हैं यूएई में उनके लिए और हमारे लिए भी एजाज़ की बात है कि इस ख़ास मौके पे आपने टाइम दे दिया और बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आपने दी, तो क्या मैसेज देना चाहते हैं? इसमें थोड़ा सा मैं ऐड करता चलूँ कि चंद लोगों को अगर नहीं भी पता होगा कि हमने ओवरऑल एक समरी दे देता हूँ कि किया क्या है। जी जैसा कि मैंने कहा हमने 17,500 फैमिलीज़ को राशन दिया था और वो एक राशन पैक 5 से 8 लोगों के लिए 1 हफ्ते के से 15 दिन के लिए काफ़ी था। अच्छा, उसके अलावा जब हमने ऑपरेशन ख़त्म किया तो तकरीबन 33,000 लोगों को हम रिपैट्रिएट कर चुके थे और 141 फ़्लाइट्स में वर्ल्ड्स पाकिस्तान हिस्ट्री में लार्जेस्ट रिपैट्रिएशन ऑपरेशन हमने किया यहाँ से, और ये खाली PIA की फ़्लाइट्स दुबई से मैं बात कर रहा हूँ। और फिर हमने लैपटॉप्स दिए, हमने कोई 1,000 लोगों को अकोमोडेशन दी, जो लोगों को नहीं भी पता, खाना दिया रमज़ान के दिन, जी बिल्कुल दी। उसके बाद हम 27 जून को खुश हो गए कि ये ख़त्म हो गया है, लेकिन उसके बाद नया चैलेंज शुरू हुआ हमारे लिए, और वो आज मैं बताता चलूँ कि क्योंकि ये एमनेस्टी भी अनाउंस हो गई थी, तो 27 जून से अब तक तकरीबन 4,300 लोगों को हम फ्री पाकिस्तान भेज चुके हैं, फ्री बिल्कुल। तकरीबन 10 के से ज़्यादा हमने चार्टर्ड फ़्लाइट सरीन एयर ब्लू और PIA से की हैं, और उसके अलावा हर रोज़ फ़्लाइट्स में चंद लोग जाते हैं। इसमें मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उन मुखैर हजरात का जिन्होंने हमें मदद की, और काउंसलेट ने अपने भी फ़ंड्स किए, तो ये हो चुका है। लेकिन मैं चंद लोगों से इस वक्त भी कहना चाहूँगा, क्योंकि अभी जब हमने फ्री टिकट्स दी, कोई 700-800 लोगों को पिछले 15 दिन में अकोमोडेशन खाना भी दे चुके हैं, कि प्लीज़ जो डिज़र्विंग है वो आए, क्योंकि हमारे पास कोई मैकेनिज्म नहीं है चेक करने का। आप अपने ज़मीर से खुद जानते हैं कि आप डिज़र्विंग हैं कि नहीं हैं, जिनको ज़रूरत है। और इतने वाक़यात हमारे पास अभी आ रहे हैं कि हम अगर 100 को देते हैं तो उसमें से 20 ऐसे निकलते हैं जो डिज़र्विंग नहीं होते, जो बाद में लोग आके हमें बताते हैं, सो वो दूसरों का हक मार रहे हैं। सो बराए मेहरबानी हम सबकी मदद करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जो डिज़र्विंग है प्लीज़ आए हमारे पास, हम उसकी मदद करेंगे। आपने पैगाम का आखिर में मैं पैगाम अपने सुनने वालों को, नाजरीन को, अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों को यही दूंगा कि ये आज़ादी का दिन है हमारा, और ये बड़ी मुश्किल से आज़ादी हमने हासिल की थी। हमारे बुज़ुर्गों ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, और ये आज़ादी की कदर करें, और ये हमारा जो हरा झंडा है इसको हमेशा ऊपर लहराएं। खाली मैं एम्बेसडर या ये मेरे साथ वाले एम्बेसडर्स नहीं, आप सब एम्बेसडर्स हैं पाकिस्तान के। आप कोई बात बाहर करते हैं तो वो ये नहीं कहेगा कि ये ABC ने किया, वो कहेंगे पाकिस्तानी ने किया है। सो अपने मुल्क की इज़्ज़त वक़ार के लिए काम करें। UAE में रहते हैं, UAE के कानून की पाबंदी करें, ये आपका दूसरा घर है, और हद्दुल इम्कान कोशिश करें कि अपने मुल्क पे कोई आँच ना आने दें, अपने डिफरेंसेस को ख़त्म करें, एक होके, एक पाकिस्तानी होके अब इस मुल्क की खिदमत करें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ध्यानचंद साहब, आप मुख्तसर अगर बहुत शुक्रिया जी। बस मैसेज जो सीजी साहब ने दे दिया है, बस मैं तो आपको दोबारा जश्न आज़ादी मुबारक दूंगा, और साथ में आप लोगों को मुबारकबाद पेश करूंगा कि आपके चैनल का
1 साल यहाँ पर मुकम्मल हुआ है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू सर साहब मुख्तसर। थैंक यू वेरी मच जी, आपने हमें याद किया, हमारी इज़्ज़त अफजाई की, और पैगाम तो सर की तरफ से आपको चले ही गया है। शुक्रिया। हमारा भी यही पैगाम है जी, और सारे नाजरीन को जश्न आज़ादी मुबारक जी। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका सर, स्पेशली आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग आए यहाँ पे। एक छोटे से ब्रेक के बाद हम ये केक काटेंगे और फिर हाँ ओके, एक मिली नगमा है वो क्योंकि वो रेडी है मिली नगमा, और इसके बाद हमारे पास नए गेस्ट आएंगे, लेकिन गेस्ट के आने से पहले सर केक काट के सर जाएंगे पे, लेकिन अभी मिली नगमा। जी कदरमंद गतन को यो ځل بیا هر کله به ماته سګورې میډل ایسٹ ټایم د خیبر میډل ایسٹ ټلویزیون دوبۍ سټوډیو نه ژوندۍ خبرونه روانه ده، او فرح خان زما سره ناسته ده او ډېر ښه سوالات په سي سي باندې وم کړل. پروګرام ډېر ښه ده شو. زموږ په ډمبنې برخه کې څنګه تاسو ته پته چې زموږ سره کونسل جنرال صاحب ناستو، ډیپټي کونسل جنرال او کونسل ناستو مصور صاحب. پروګرام ډېر ښه ده شو. د دې نه بعد اوس زمونږ هغه درې فرنٹ لائن هیروز به دی ته هم وایي، ځکه چې د پښتنو مشران دي او په دې خاص موقع باندې موږ دی ته بلنه ورکړې ده. نو زه وایم فرح خان چې د لومړني میلمه به زه پېژندګلو کوم، د نور دواړو به بیا تاسو. قدرمند کتونکو 14 اګست چونکې د خوشحالۍ موقع ده، د ازادۍ ورځ ده، او زموږ کوشش دا چې هغه پښتانه چې د کومو خدمات دي د خپل قوم دپاره، د خپل ملک دپاره، د خپلې خاورې دپاره، هغه ستاسو په وړاندې راولو د دې خوشحالۍ په دې موقع باندې. نو اوس چې کوم زموږ سره درې میلمانه چې پای کړم بنې میلمه چې دی د هغه که تاسو وګورئ نو په تعلیم کې هغه په خپله علاقه کې هغه بلوچستان سره دی تعلق ساتي چې چېرته سکولونه نشته دی، هلته کې دی ښایسته سکولونه جوړ کړي دي، هلته کې سټوډنټس ته مطلب د هغوی ایجوکیشن فری دی، هغوی ته کتابونه ورکوي. جوماتونه بعض خلک داسې بدقسمته چې هغه سکولونه جوماتونه ورانه یادوي، ښایسته جوماتونه هم جوړ کړي، ښایسته سکولونه هم جوړ کړي دي. د دې سره مطلب دا چې هغه غریبانان سټوډنټس چې هغه د تعلیم وس نه لري، هغوی فیسونه هم فری دي، هغوی ته کتابونه هم ورکوي. او د کاکا فاونډیشن په نوم باندې یو ډېر ستر تنظیم دی چلی. د دې سره سره په متحده عرب امارات کې ډېر ښه بزنسمین دی، د پښتو پښتونولۍ سره، پښتنو سره، د خپل ملک سره بې کچه مینه لري. قدرمنو کتونکو احمد خان اچکزی صاحب نن زموږ په دې خصوصي موقع باندې میلمه دی. اچکزی صاحب تاسو ته په خیر علی ما پروګرام ته په خیر علی. ډېره مننه. خیر جی ټیک ټاک او د دې ازادۍ د ورځې مبارکباد هم تاسو ته کوم. ستاسو مبارک سي ټول وطنوال ته زه مبارکي ورکوم د ازادۍ د ورځې. ډېره مننه ډېره مننه. نو فرح خان بالکل تھینک یو سو مچ څنګه چې زمرود صاحب وویل چې دا یو سپیشل ورځ ده، یو خاص ورځ ده، او په دې کې فرنٹ لاین هیروز مرته مونږ ویلی شو، یا هغه خلک چې کوم د خپل سوسایټي دپاره، خپل ملک دپاره، خپل وطن دپاره خاص طور باندې په ملک نه بهر څه ناسه خدمات چې دي هغه سر انجام کوي. نو داسې خلک په نن سپیشل ورځ باندې هیروز زیاتې دي. نو زموږ ننني ټرانسمیشن کې میډل ایسٹ پروګرام کې همدا کوشش دی چې هغه خلک مونږ خپل کتونکو ته وړاندې راولو، هغوی یې وګوري چې یاره دلته کې کم خلک موجود هغوی د خپل وطن پاکستان دپاره څه کوي. مونږ سره زموږ میډل ایسٹ پروګرام کې چې کوم بل ګیسټ دی دا هم کافی ډیر زیات کارونه دي د خپل وطن دپاره، د خپل پښتنو دپاره، او هغه یو خپل نوم چې دی هغه جوړ کړی دی. هغه یو بزنسمین هم دی او هغې سره سره هغه پښتون ویلفیر ارګنایزیشن پریزیډنټ هم دی. موږ سره موجود دی انجینیر زبیر خان صاحب. السلام علیکم اینڈ جشن آزادی مبارک. وعلیکم السلام جی، ډېره مننه. تھینک یو سو مچ. تاسو د جشن آزادي مبارک شي او ټول کتونکو ته ټولو پښتنو ته جی ډېره مهرباني. تھینک یو. اینڈ نیکسٹ کوم موږ سره میلمه ورته نه وایم کوربه هم دی زمونږه، نن خاص ورځ ده. مونږ ور زمرود صاحب چې خیر دی نن به مونږ ایز ا میلمه کېنو پروګرام کې. نو مونږ سره پروګرام کې څه چې هغوی وویل چې مونږ وویل چې څه ناسه خدمات یې د خپل ملک دپاره کړي. نو زه به ووایم چې زمونږ د میډیا چې کوم اینکرز دي نو د هغوی خپل خدمات دي د خپل وطن دپاره. نو زمونږ اینکرز چې دي، قربانه چې دي، هغوی هم غواړي چې هغوی ته هم اپریسیشن چې دغه میلو شم دی وجه نه موږ د خپل اینکرز کې یو اینکر چې دغه خپل د ننني پروګرام کې انوایټ کړی دی، جمیل اقبال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرح زمرود صاحب ډېره مننه. زما طرف نم تاسو ته ټولو کتونکو ته د جشن آزادۍ دا خصوصي پروګرام خوشحالۍ دا ډېره ډېره مبارک شه.
خو یو ګیله تاسو ګوره ځان له پاکستان د جنډې کپړې جوړې کړي دي دواړو نو موږ له واپس کوم کړی مونږ له تا جوړې کړي نه دي مونږ جوړې کړي دي ټیلر خو له جو پته راځي تا پروګرام دی پته وا اڅکزه سه ابلوس یو کس میسج ما یې شومه زه تاسو ته را لګم اوریجنل میسج دا څنګه ځینې خو خلک جوړ کی کنه یو کس بل ملګری ته میسج کړي یاره ته ماته دا وایي چې دا 14 اگست په کوم تاریخ باندې دی چې زه لږ څه تیاری کوم دا 14 اگست په کوم تاریخ دی جبل اقبال هغه خبره وکړه چې تا ته خو پته چې 14 اگست روان دی د بل د ازادۍ ورځ ده ما اوس اڅکزه سه تاسو ته وی جنې سه ته چې بیګا د شپې مې ټیلر ته ټلیفون وکړم تاسو سره شین کلر دغه شته هغه ویلي لکه ستاسو په شان ډېر خلک د خیبر سره مینه لري ما ورته یاره سبا زموږ ټرانسمیشن دی 14 اگست دی ما ته ته بیغمه سبا 11 بجې مې سبا جمعه استاد دکانونه بند دي زه به راځم د دې ازادۍ لپاره د خیبر ټي لپاره وداره لاغه سپیشل جوړ کم ټیلورجی چې مونږ هم بیا سروسز د پاره ما ته کاري خا فراد وړو یو ټیلر باندې جوړی کمبینیشن د سیګر چې زبرت سے بول نو ماشاءالله تاسو اینکر یې ک نور چا د پته ویو کنه تاسو ته په کالج پته جنن روز باندې خیر دې سکرین باندې زموږ بل قربه ملګری دغه مو کتلو نو مېمرانه شو زموږ اینکر سره ټنګ ټکور زمان هغه کیمرې مخه ته نه خو هغه بیا هم سپین ډریس جوړی دی نو ها اڅکزه سه د ورځې حواله سره ستاسو ځکه چې د ازادۍ ورځ د زمونږ ملک ته زمونږ خاور د مزه سره مینه کوو موږ پاغي خپل ملک باندې پیژندل شو نو د دې ورځې ازادۍ د دې ورځې 14 اگست باندې بس خبره کوي د 14 اگست کوم د ازادۍ ورځ ده دا د تجدید ورځ ده جی بالکل کوم ازادي چې حاصله شوې ده دا هر کال محاسبه کیږي جی نو محاسبه کوم نه وکړو زموږ پرمختګ نه وي په دا کال کې کم ښه کارونه موږ کړي دي کم د موږ څخه کوتاهي شوې ده کم ځای کې د موږ څخه غلطیانې شوي جی که پر دغه باندې موږ راونه ګرځو او په دا 2 کاله کې موږ پر دې باندې فکر نه وکړو نو زموږ به همیشه په پیشقدمي کې لږ نوکي تاخیر پیدا کیږي نو هر کای د پاکستان چې دا هغه پر ریاست باندې حق لري چې د هغه کای بلوچستان دی که پښتونخوا ده که سند دی که کشمیر دی که پنجاب دی جی جی حتی پنجاب چې ته اوس وګورې په هغه کې ډېرې سیمې دي چې قابل رحم دي هغه در بلوچستان هم لږ نو کې پنجاب کې شته په سند دواړو صوبو کې داسې بالکل پښتونخوا کې دغه رقم نو موږ که د دې یو کاندیدات او یو شی باندې په یو نظر نه ورته وګورو نو زموږ په سفر کې به تاخیر ورځ په ورځ راځي نو ریاست ته مملکت ته دا زما وینا ده دا زما خواست دی چې دی مساویانه په هر ځای کې که مساویانه سلوک نه وسي په هغه کور کې په هغه مملکت کې په هغه صوبه کې په هغه کې به لږ نوکي بدمزګي ګیله پاتې وي دا خلکو نو زه صرف او صرف د حکومت سره دا ډېر ښه ملک دی ډېر لوی ملک دی 23 کروڑه آبادي ده یعنی نن که زما خلک په کراچي یا په پنجاب کې مزدوري کوي نو که دغه وسایل زما خپل خلکو په بلوچستان کې یا پښتونخوا کې میسر وي مهیا وي نو موږ به ولې په بل ښار باندې د آبادۍ تناسب سره مساویانه نه وي نو موږ په خپل ځای کې که کارخانه وي که مزدوري وي که سکول وي یعنی حتی اوس ما نن کتل چې دغه راستولی و چارټ په بلوچستان کې خو د ایجوکیشن 60%
هغه چارټ کې دا ورکول شوي نو په هغه کې زما دا ګمان سو ما چې دا اندازه ولګوله چې کېدای شي 15% په هغه کې زموږ دیني علم دی اضافه کړي یعنی دا عصري علم 15% هم نه دی یا 2% هم نه دی نو که 15 و 18% دی ورکوي چې دا 18% یا 60% په بلوچستان کې یا 10% د تعلیم تناسب دی هغه ما چې دا فکر وکړي کېدای شي دوی زموږ هغه دیني علم هم په دې کې شامل کړي دیني علم هم دغسې پر موږ باندې لازم دی لکه عصري علم بالکل خو متاسفانه زموږ عصري علم ډېر پر شا چې هغه کې هېڅ نوعه موږ مساویانه نسو ورته ویلی د پنجاب یا د سند یا د نورو ځایو خاص کر بلوچستان یا زموږ قبایل سیمې هغه په تعلیم کې ډېرې پر شا دي نو په هر ځای کې چې مساویانه سلوک نه وي په هغه کې به ګیلې ناراضګۍ بې خوندۍ راځي نو زه صرف او صرف زما دا دغه دی دا دغونې غټ ملک دی چې په صحیح او مساویانه طریقه باندې په دغه وسایل سره تقسیم سي نو زه امید کوم چې دا به ډېر نور پرمختګ وکړي بالکل چې هر سړي ته خپل حق ملاو شي انجینیر صاحب نه څه دغه څه انجینیر صاحب څنګه چې موږ کتونکو ته مو ویل چې زموږ د خاص کر که زه د پاکستان نه بهر د خلکو خبره وکړم نو په هغه کې موږ د خپل وطن نمایندګي کوو موږ چې دلته موږ چا سره ملو شو نو زموږ نه څوک دا تپوس نه کوي چې د کوم ښار یې د کوم سیمې زموږ نه دا تپوس کوي چې تاسو نیشنالټي څه ده تاسو د کوم وطن کوم ملک نه یې نو انجینیر صاحب تاسو دلته کې دلته تاسو بزنس دی دلته تاسو یو ویلفیر ارګنایزیشن چې د هغه هم چلاوئ نو سپیسیفیکلی په دې 14 اګست د آزادۍ پر ورځ باندې تاسو څه ګڼئ چې دا صرف یو د آزادۍ ورځ ده چې په چینل باندې د پروګرامونو چلیږي په کور کې د جھنډیانو لګي یا په دې ورځې اصل مقصد چې دی هغه به حیثیت د پاکستان څه دی हर यो कार की चीज सिर्फ अमल चीज़ कि नहीं नियत का दर मदार अमल पर है दगाशान प्रोग्रामों को पकार दी तो जमून न्यू जनरेशन था द इंफॉर्मेशन मिलाएगी चीज़ जमून द तारीख को तासो द ज़्यादा तारीख को रे 1857 के बरज़ीर का मुस्लिम जो हिंदू जो आगे द गवर्नमेंट खिलाफ द अंग्रेज़ानों खिलाफ यो जंगों को उदाई न पस दागी जुवन ढेर पर तकलीफ के शो बया पे 1906 के आल मुस्लिम लीग पार्टी जोड़ा शुआ कांग्रेस हो और मुस्लिम लीग जोड़ शो 13 की पाए कि कायद अज़म शमूलियत कांग्रेस से परे और दे तरह गए नो दा सिलसिला तासु गुरे द कुर्बानो दा यो सिलसिला और दा जद्दोजहद च कमरातो पदे के बादशाह खान से खपली कुर्बानी वर खड़े वे खुदा खिदमतगार दा यो तंजीमो بیا 1930 کې چې دینو علامه اقبال یو نظریه ورکړه د پاکستان باره کې دا تاسو دا سلسله وګورئ چې دا یو دونه غټ تاریخ او په دې کې بیا په 1947 کې 14 اگست الحمدلله د الله په شکر د اسلام په نوم باندې یو پاکستان زموږ لپاره اسلامي جمهوریت پاکستان په وجود کې راغی دا کومه سلسله چې وا په دې کې زموږ اباوجداد ډېرې غټې قربانۍ ورکړي دي تقریبا په دې چې کله دا تقسیم وشو نو چې په کار انګریزانو دا وی چې موږ په 1948 کې ځو خو په 1947 کې एकदम اناونسمنت وکړ چې پاکستان او انډیا آزاد شو په دې وجه د هجرت هغه سیستم دونه په زر شروع شو چې خلک چې موومنت کو نو دای کې تقریبا 10 لک کسان پای کې وفات شو شهیدان شو ټیک شو دا تاسو په دې کې لکه ډیر داسې زموږه زموږ بنیاد ته پته ده چې بنیر کې ډېر اندوانو په هغه وخت کې هغه اندوانو هجرت وکړو حالکه په دې کې دا ټول پولیټیکل یو گیم خو په دې کې عام خلک ډیر زیات سفر شو ډیر متاثر شو نو جی مونږه په کار چې دا زموږ د ابا اجداد چې کوم قربانۍ وي د دې وطن لپاره هغه موږ وساتو ځکه چې د آزادۍ قدر با خلک چې کوم خلک اوس په تکلیف کې دي تاسو په کشمیر کې وګورئ نه سبا سره روان دي د خلکو عزت محفوظ نه دي د خلکو ژوند محفوظ نه دي نو په دې وجه موږ باندې خدای الله تعالی غټ احسان دی چې زموږ مشرانو ډېرې قربانۍ ورکړې ډېر زیات تکلیفونه وکړو او موږ ته یو آزاد ملک راکړو نو زموږ ایز ا قوم اوس دا فرض جوړیږي چې دا ملک چې موږ ته کملو شو چې دا موږ یو ډېر پیک ته ورسو ترقي ولا ورکو او خپل رول انډیویډوالي خپل رول پلی کو بده کې نو په دې وجه چې ګندینو دا سلیبریشن چې کوم دی
دا ډېر زیات ضروری دی. دې کې زموږ چې په کورونو کې کوم ماشومان دي هغوی ته هم دا پته لګي چې دا 14 اګست څه اهمیت لري. خو موږ دا مناوو نه نو زموږ نوی جنریشن ته به دا څنګه پته لګي. نو په دې وجه په دې ورځ باندې زما په خیال دا عهد کول پکار دي چې موږ به خپل کوشش کوو چې دا خپل ملک زیاته ترقي ورکړو او دې نور بلندو ته ورسو. ځکه زموږ موسټلی نن سبا ماشومان چې دي نو هغوی ماشاءالله ډېر مخکې تللي دي او هغوی سره کافي نالج هم دی خو ډېر داسې وي چې هغوی ته نه پته چې څه دي کیدای شي هغوی په سکرین باندې وګوري زموږ پروګرامز وګوري په کور کې جھنډیانې وګوري نو هغې سره هغوی ته هغه تاثر څنګه چې منیر صاحب وایي چې یو کس وایي چې 14 اګست په کوم تاریخ مناویږي چې هغوی بیا داسې سوال نه کوي. په دې مارچ کې زموږ د پېښور یو رپورټر د صوبایي اسمبلي بهر لاړ شو اسمبلي څخه ښه شو د MP سره ووتل نو هغه ته تپوس وکړو د MP نه یاره دا 23 مارچ نه دی دا څه ته وایي نو هغه MP وایي یاره د دې بل ته تپوس وکړه لکه زموږ MP ته دا پته نه وه چې په 23 مارچ څه شي که نه نو دا ورځې چې دي دا مطلب یاد یې ساتل پکار دي. زه به دا وایم چې لکه ټیک شو ټول خلک پرفیکټ نه دي ایم اګري خو دې تاسو ته پته چې سبا 14 اګست یا سبا نه بلو 14 اګست یا 23 مارچ دی نو ایز ا ریسپانسیبل پرسن وین یو ار MP ممبر اف پروویژنل اسمبلی یا MNA یا یو تنظیم یا یو ادارې نو لږ ته کې خلک اوس هر څه په انټرنیټ کې شته دي ګوګل کولو که جی یوټیوب کولو که لږ ته کې ریویو کا سټډي کا نو مطلب دا چې دونه یو سړی ایر ریسپانسیبل شي چې هغه بالکل دلم توجه نه ورکوي دا زموږ بیا ډیره بدقسمتي وي. او دا جمیل نو څه تپوس کا چې دی جمیل بھائی خود تپوس پوښتنې محتاج نه دی چې څه مو په زړه کې وي په نن ورځ باندې د ویلو خاص ورځ ده نو څه به زموږ کتونکو سره شیر کوئ. بالکل جی ډېره د خوشحالۍ ورځ د څنګه چې دی ووایي دا خو ژوندي قومونه خپلې خوشحالۍ نمانځي بالکل په حیثیت مسلمان څنګه چې موږ اخترونه نمانځو نو دغسې په حیثیت پاکستاني دا هم زموږ ذمهواري ده فرض که په وطن کې موږ یو که د وطن نه بار یو چې د جشن ازادۍ خوشحالۍ خو په جوش و خروش سره پازیټیو طریقو سره درست سره چې کوم دی ونمانځو. خو پاکستان خبره چې موږ وکړو که نه نو پاکستان بیا د وسایلو خبره کوو پاکستان په هر څه کې شتمن دی ډېر هر څه پکې شته رنګ په رنګ موسمونه رنګ په رنګ ثقافتي رنګونه سیندونه موسمونه سبزیانې میوې هر څه فصلونه اړخ باندې کوم ښایسته څیزونه دي هغه ګرینري ده که میوې دي که ونې بوټي ګلونه دي که سبزیانې دي نو الله تعالی ډېر خصوصي پرزونې زما په خیال په پاکستان کړي دي په وطن باندې نو زمونږ هم ذمهواري جوړیږي چې مونږ د الله شکر ادا کړو په دې ازادۍ باندې شکر ادا کړو او د دې ازادۍ خیال وساتو لکه دې مقصد زمونږ دا کیک خوړل او یا صرف دا نه دي بلکې دا زمونږ څنګه چې چکزی صاحب وایي دا تجدید عهد ورځ ده چې هغه د 47 باندې چې دی کوم عهد کړی دی هغه چې کوم چې دا به مونږ څنګه چلو نو په دې ورځ باندې مونږ دا تجدید عهد کوو چې هر یو وګړی د پاکستان به خپله ذمهواري د خپل وطن پاکستان د ترقۍ او سوکالۍ لپاره پوره کوي. اشاګر صاحب تاسو څنګه شروع کې ما خبر وکړه تاسو کوشش کړې خپل علاقې کې غریبانو د لپاره سکولونه تاسو چې څوک د تعلیم خرچه نشي برداشت کولی سکولونو ته نشي تللی نو لږ په دې باندې رڼا واچوئ چې کوم کاکا فاونډیشن تاسو دا کړی د هغې د سوري لاندې سکولونه جوړ کړي دي تاسو هغې کې فری تعلیم هم ورکوئ ما ویلي چې یونیفارم بوکس او دا ټول تاسو ورکوئ که نه نو لږ په دې موقظم چې د هغې هم لږ ذکر تاسو وکړئ چې دا څه دغه تاسو کوئ د غریبانو لپاره کوم هلې ځلې کوم کوششونه. منیر صاحب ابراهیم علیه السلام چې نمرود ورته اچاوه نو په هغه کې یو کوچنۍ مرغۍ هم په خوله کې لږ اوبه راواخیستې پر دا اور یې اچولې نو بیا هغه لیکوال وایي دا مرغۍ دا پرندې دا ویله چې زما څخه به د خپل وس پوښتنه کېږي ور ما مړ کړي نه مې کوي په دغه یو چونچ کې چې زما کم یو څاڅکي اوبه شته او زما څخه د خپل وس پوښتنه کېږي نو زما خپله دا داسې نه دی چې زه د چا باندې یا خپل دا کار د دې لپاره کوم چې څوک ما وستایي یا د دې دپاره چې زه پر چا باندې احسان واچوم ما ته یو شی خدای راکړی دی چې امانت یې زه د خلکو بولم
زه د خلکو سره چې څه کومک زما په وس پوره سي دا ولې وسي یا زه ولې دې ته مجبوره سم که ریاست یا حکومت مخکې موږ دا خبرې بیان کړې نو اوس داسې دی چې زموږ خو همیشه دا کوچنی ورور چې هغه همیشه ګیلهمن وي ولې خو یو د ده زړه درد کوي او دوم دی کمزوري نو همیشه دی شکایت کوي نو زموږ د بلوچستان نن ښه ورځ ده د ازادۍ ورځ ده باید چې موږ جشن جوړ کړو مګر همیشه که قومو په دې شي باندې دوی خوشحاله کېدل چې هر څه صحیح دي هغه قوم به بیا په تزلزل کې ځي یعنی نن زموږ هر څه نه دي ښه هر څه نه دي ښایسته پرفیکټ نه دي زموږ ډېرې خامیانې دي چې هغه موږ درګذر کړي دي موږ پر هغه باندې برته نه یې راګرځېدلي چې موږ دا وګورو اوس نن که زه وایم چې هر څه صحیح دي خو نو پریکټیکلي نه دي صحیح یعنی که زه تا ته وایم چې زموږ 3 لکه آبادي ده اوس په 3 لکه آبادي کې نه موږ هسپتال لرو نه موږ سکول لرو نه موږ داسې وسایل لرو خو بهرحال نن دغه خبره چې زه کوم دا صرف زما پر دغه خبره باندې چې کوم د ارګنایزیشن چلیږي دا ارګنایزیشن موږ د مجبورۍ چلو خو بهرحال هغه کې الحمدلله په صلاح والکوان دي چې سبق وایي مګر آبادي ډېره زیاته ده ما ریاست یا حکومت اوس نن که زما په علاقه کې هغه وسایل یا شی وایي مساویانه تقسیم وایي د وسایل نو نن به زه په دوبۍ کې نه وای ناست ما به دلته مزدوري نه کولی یا به زموږ خلک ټوله په بل نور ځایو کښې ناست وی دې هلته به نه تللی خو اوس هم وخت شته چې موږ په دې کې غور وکړو فکر وکړو چې دغه ملک څنګه آباد سي خلک څنګه آباد سي او تقسیم د وسایلو برابر وشي بالکل اچھا صاحب ډېر ښکلی یو پوینټ چې دغه هغه ویلې کېږي که نه چې په کوم ورځ چې یو علم والا کس دا ووایي چې ما ته هر څه پته دي آی نو ایوریثینګ ما سره ټول علم موجود دی نو د هغه د علم هغه اینډ وشو نو واقعي زموږ په ملک کې هم ډېرې خامیانې موږ کې خپله ډېرې خامیانې موجود دي انجینر صاحب نه به زه دا کوېسچن کول غواړم لکه که موږ د انفرادیت خبره وکړو بحیثیت قوم خو زموږ ډېرې ریسپانسبلیټیز دي خو که د یو فرد خبرو وکړو زما خپله ذمهداري ده د دوی خپله ذمهداري ده ستاسو خپله ذمهداري ده نو په نن ورځ باندې انفرادیت تاسو څه ګڼئ چې څه رول موږ پلی کولی شو د خپل وطن په ترقۍ کې زما خو ټول ناول لکه په دې خبره چې موږ سوچ وکړو لکه که یو سړی په غټ پوسټ باندې دی که په وړوکي پوسټ دی ډېر وخت دا ما خبره ډېر زیات نوټ کړي هر سړی وي زما څه کار دی یار خو زما دا سوچ دی چې یو چوکیدار کو یو چوکیدار د بار په ګیټ ولاړ د هغه ریسپانسیبلیټي ډیره زیاته ضروری ده ډیره انتهایی ضروری ده بجای کو دنه زموږ یو اس پی ناست یا ډي آی جي ناست یا هر څوک دی نو دا کوم بار چوکیدار دی زما په خیال د هغه ریسپانسیبلیټي دنه څه کمه نه ده نو په کار دا چې هر یو سړی کو هغه په هر پوسټ باندې دی په هر سیټ باندې دی چې هغه خپل ریسپانسیبلیټي وګړي په دې کې دا ډیفرنٹ نشته چې دا وړه ده کو غټه ده مونږ ما بهر ملک کې سبق وی نو زموږ یو کس هغه میډیکل سټوډنټ په هغه ټایم کې نو هغه ټایم کې چونکې یورپ کې ټول خلک په خپل کاروم کې 18-19 سال نه بیا خپل نو هغه چې نه په هاسپټل کې به کلینینګ کو مطلب پارت ټایم هی ویل ټیک $200-300 نو زموږ داس یو برډے پارټي نو موږ غوښنه انوایټ کو هغه ریفیوز کړی سوري آی کانټ جوین ټوډے 5 بجې 5 PM موږ ته ولې وینم زما د کلینینګ روز ده هغه به د بیډ شیټ بدلول ټوایلټ کلینینګ ارسه وکړو نو بیا موږ ډیر زیات ټول مرګرو تنګ کو فارنران موږ ته یار هغه چونکې راشي موږ ته یار ته زموږ پارټي څنګه بری دی ول راند دون وړکی کار ده پاره هغه وی چې نن زما کوم ما باندې ټرست کړی دی د هاوس کیپینګ او د کلینینګ د پاره زه دا ونکم نو هاو آی ویل ورک ټومارو ایز ا سرجن زما ډاکټر ریسپانسیبلیټي سبا سور کم نو دا خبره د 2002 زما په ذهن کې ده چې دا کومونه چې جوړیږي دا اسی نه جوړیږي
دی مهنت کړي دا زموږ او ستاسو نه جوړیږي دا مهنت کړي سو نو موږ ته په کار دا شان چې زموږ کوم ریسپانسیبিলিټي دا کوه هر کس ته په هر اند په هر فیلډ کې کار کوي چې هغه خپل ریسپانسیبিলিټي ډیر سیریس وګړي او په هغه باندې ډیر ځات مهنت وکړي نو وی ویل گرو دین زه فرحان کې یو بریک لاړ شو هغه سلوي کنه د بریک مطلب چې بریک ضروری دی ها دا ما به بالکل اخلو موږ اخلو تاسو واخلئ کنه ولې نشته ها ویورز ته به هم لږ څنګه تاسو وګورئ چې کومه کې چینی نه کنه ځکه زم بغیر چینی اسکم زما خلک دواړه بغیر چینی راوړي زم بغیر چینی اسکم کنه نو دو چو ها ملي نغمه ده ریډي ده ها نو جبل خان تاسو سره دا خبر لکه دی خبرو کله چې هر سړی خپل ذمہواری وګڼي دا نه وي چې را دا د انجینر صاحب دا څنګه ملک زما په کې کار نشته یا د ملک مال سره کړی کنه لکه دی خبرو کو چې هر سړی خپل ذمہواری وګڼي چې دا زما ملک ته زو بس صدا کوم بالکل جی بالکل دی دا زوم دا سفر نه دی دا د څنګه بار پاتې شوی دی یا د منګم بار پاتې شوی یو کنه دا یو ډیر غټ علم دی نو کله چې مونږ په خپل وطن کې زمونږ کومرونو جون کوي نو هغه ته دوره احساس نه کیږي چې یاره دا ذمہواری څنګه کول یا د وطن خپل وطن ژوند یا څه کنه چې د مسافرۍ کې شي بیا ته ډیر زیات لکه څنګه چې موږ د خلک کوی چې کوم خلک غلامي نو هغه ته د آزادۍ احساس ډیر کیږي کنه نو چې کوم مسافر نو دای ته هم د خپل وطن سیوا احساسي د خپل وطن د خپل مینې د خپل آزادۍ نو څنګه چې دی چې هر یو سړی لکه هغه ځوان کول دی د پیرنټس خپل ذمہ داري دي د ځوان کول خپل ذمہ داري دي مونږ به چې نورې ادارې دي که شاعران دي باندې او صحافیان اینکرز هر شعبې سره چې کوم خلک دي نو دوی له خپل خپل پټ اچګزی صاحب یو خبره وکړه چې هغه مرغۍ چې واغې وي چې زما دا چونچ کې چې کوم ساس کې دی کنه زما دا زمانه باندې تپوس کی نو دا که صحافي دی که سټوډنټ دی که پیرنټس دي نو دوی له خپل خپل ذمہواری دغه سې لکه ګوره اوس جشن ازادي پرون به تاسو جی ویډیوز کتلی یا نور کلونو کې زما 13 کال چې کوم زما دا د 15 کال پس نېشنل ډے دلته په یوې کې رااله کینی عام طور زما دا انول لیوی نو زما لته نو په پیښور کې جی زمونږ چې کوم ایکسپیرینس ته ګوره جی سایلنسر یستل د موټر سایکل نه ون ویلینګ هغه پریشر والا هرنې لګول نو زمام چې لکه مهذب قوم چې کوم دی او تعلیم یافته قوم هغه له خوشاله منزل په کار دی خدا سي مهذبه طریقه باندې ولې چې ستاره دی سایلنسر نه ستاره دی ون ویلینګ نه خو یو دا خپل ژوند ته خطر ده او دنیا کې سونه کیږي په اخترو کې زمونږ خلک اکثر د دی ون ویلینګ په وجه یا د ریسونو په وجه د ګاډي چت تر غلی نو دنیا خلک هسپتال ته ورسی او بل ستاره دی شور د سایلنسر او دغه وجه ستا په دې چاپیرچل کې چې کوم مریضان دي کوم بوډاګان دي کوم سټوډنټس دي نو هغه ته هم تکلیف رسای نو ازادي دې مونږ مناو کو بهشکه مونږ د کیک کټ کو مونږ د انډور موسیقي هلکی پلکی کو خو هغه یو خبر راځي کنه چې وای چې تاسو ازادي حد تراغه پورې دی چې د کم ځای نه د بل کس پوزه شروع کیږي او د بل کس حد شروع کیږي نو دغه د زوم چې انفرادي کوم زمونږ دغه نو چې زمونږ کوم خپل خوشحالي دي چې دغه د بل سماعت ته نقصان رسي د بل مضغوطه تکلیف رسي نو ترغه پورې خپل خوشحالي او منځو دي ډېر زبردست خبره تاسو کړه اوس په دا خو نشته لګا نه ملي سندر رډی دا زمان په واس کې ده که سمي आवाज کې ده ها قدرمنو د کتونکو یو ملي سندره ده هغه رډی دی راځي چې هغه وګورو بیا راځو تاسو سره ملایو جی قدرمنو د کتونکو سایمناس आवाज باندې ملي نغمه وا ملي سندره و تاسو واوریدله ډېره زبردست ورځ ده چې 14 اګست د خوشحالۍ ورځ ده د ازادۍ ورځ ده او زه به بیا دا به ما اجازه صاحب شروع کړ ډېره ښه خبره وکړه فرحان چې یاره دا د تجدید عهد ورځ ده چې موږ د خپلو هغې خلکو هغې مشرانو چا چې ډېرې قربانۍ ورکړي او د هغې ډېرو قربانو په نتیجه کې دا ملک جوړ شوی دی مطلب چې موږ د هغې قربانۍ را مخکې کړو دا داسې په اسانه نه دی ملاو شوی بالکل ماشاءالله چکزی صاحب چې زه به دا ووایم چې زموږ د وطن چې کوم مشران دي نو هغه زموږ سرمایه ده د هغوی نه موږ ډېره زده کړه کوو نو دلته کې زما همزولي یا زموږ چې کوم کشران دي هغوی ته په نن ورځ باندې به زما دا ریکویسټ وي چې
کله کله لږ غونتې وخت کینئ مشرانو سره هغوی سره خپله هیسټري ډسکس کوئ د هغوی نه پوښتنې کوئ د خپل تاریخ تپوس کوئ نو تاسو ته به ډېر انفارمیشن ملاویږي څنګه چې نن زما چکځي صاحب سره ډومبې ملاقات دی خو ما ته دومره آیډیا شو چې که دوی سره ما یو غنټه تېره کړه زما په نالج کې به ډېره زیاته اضافه وشي او دوی ماشاءالله یو فاونډیشن هم چلی بحیثیت پاکستان د خپل وطن د خلکو د هغه خلکو چې چاته ضرورت دی د هغوی امداد کوي چکځي صاحب تاسو خبرو چې تاسو فاونډیشن کې ایجوکیشن دپاره کارونه کوئ د دې نه علاوه ستاسو فاونډیشن د هغه خلکو دپاره چې کوم ضرورتمند دي څه داسې کارونه دي کیدای شي چې زموږ کتونکو ته پتو لګي او هغوی تاسو سره رابطه کولی شي په هغه کې داسې دي چې یو ښکاره کارونه دي هغه ښکاره کارونه زه د دې تبلیغ هم کوم ښه جي زه تبلیغ په دې وجه کوم چې نور ډېر مخیر خلک دا وویني او واوري ولې دا د ستاینې بلکې دا اسلامي خبره ده چې تاسو ښه کوئ ښکاره او پټ نو هغه ښکاره ډېر د شیان دي اوس مثال د صحت په باره کې د دواو په باره کې او د تعلیم اوبه نور د شیان چې خلک ضرورت ورته لري هغه موږ د زموږ ارګنایزیشن کوي دلته زه د ازادۍ خبرې شروع دي زما په خپله زما په فکر د ازادي دا څه شي ازادي د یوې غلامۍ څخه تر بلې غلامۍ پورې هغه وقفه چې دا ازادي ده نو هر قوم چې د دغه ازادۍ قدر نه وکړي د دغه وقفې چې د یوې غلامۍ څخه بیا در بلې غلامۍ پورې دا وقفه که 1000 کالي که 1500 کالي که 100 کالي که هر څو عمر که هر قوم د دې وقفې قدر نه وکړي نو هغه قوم به بیا پر شا پاتې او پر مخ پر وړاندې به نه ځي او په تکلیف کې به وي چکځي صاحب دې ځای نه به خبره مخ په وړاندې به ځو سعودین یو ملګري کال کړی انتظار یې ډېر وکړو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر دی ګلزار شاه بھائی خبرې کوئ څنګه له خیر ټیک ټاک خیر دی تاسو څنګه یې ښه بالکل نن خو زموږ سپیشل پروګرام راغلی سره تاسو ته نوي کال ډېر زیات مبارکي او ځکه چې دا د پاکستان ازادي چې ده ډېره زیاته اهمیت لري دا د چا ته پته لګي چې څوک مسافر وي نو هغوی ته د خپل پته لګي ملک پته لګي بالکل چې وطن کې دننه یو پاکستان څه دی پاکستان موږ له څه راکړي خو چې بار ملک ته لاړ شي نو پاکستان جان پېشتان ورته پته ولګي چې پاکستان څنګه ملک دی جی جی بالکل نو ګلزار شاه صاحب زموږ سره د مشران ناست دي احمد خان چکځي صاحب ناست دی انجینیر زبیر صاحب چې هغه د پښتون ویلفیر او ستر تنظیم د هغې پریزیډنټ هم دی او جمیل اقبال خو خیر تاسو پیژنئ دوی ته زه د کومې د پاکستان ازادۍ مبارکي ورکوم او فرح خان ته خاص جمیل خان ته جی جمیل اقبال ته دوی ته ما طرفه ډېر مبارکي او خدای دوی ته کامیاباد لري دغه شان خدمت ته ژوندي لري ډېره مننه جی ډېره او د پاکستان مشران داسې دي چې دا چېرته څه دغه کوي نو زر په پاکستان په یو شي په بل شي باندې ورشي نو زه ته دا ریکوست کوم چې خپل لکه په یو بل باندې چې خپله غوسه وباسي نو هغه د پاکستان په خاوره باندې وګواستئ بالکل ځکه چې که چېرته جلسه وي زر ورشي ګاډي وتېږي زر ورشي بل کار وکړي که نه نو هغه سړي ته نقصان نه شي رسولی خو خپل ملک ته لکه خپل ملک ته عوامو ته نقصان ورسي خپل ملک ته نقصان زه هغوی ته دا ریکوست کوم چې پاکستان یې ډېر غټ خیال ساتي جی یا خو قیداعظم محمد علي جناب اوس مې هغه پېښور هغه دغه کوت او جی ماشاءالله دغه ښایي نو خدای شته سړي ته بلکل لکه ډېر زیات دغه وشتي چې لکه دومره قرباني هغه کړي دومره دغه کړي او دا چا ته پته لګي چې څوک بار ملک ته تللي مسافرۍ کړي نو هغه ته پته لګي هغوی ته پته لګي جي هغوی ته پته لګي او دغه شان د خدای دایمون لري ځکه پاکستان خو تاریخ دی په ټوله دنیا کې هر سړی پېژني که نه ګلزار شاه بھائی تاسو نن جشن ازادۍ مناسبت سره څه تیارانې کړې وې څه کیک او څه خوشحالۍ جنډې هم په سعودي عرب کې خپله دیره کې کمره کې لګولي دي که نه یاره دا بیجونه خو تقریبا هر سړي لګول چې څوک دغه دی خو تا ته په خپله پته د سعودي عرب چې دغه دی
دلته کې نظام نشته خي نو په هغه نسبت باندې لکه څوک هغه ثاني بار کو ځان یې څه د یوري د لاس نشي کولای جی دا ټولګه مولګه چې کې دغه کې دا راځي نو بس تاسو هم په وس باندې به جوم ټیک ته وس تاسو خپل اظهار وکړو کنه او خپل هغه غاړو باندې لکه چاندې شوي دا زموږ پښتانه چې په دې کې راځي چې لري او کوي ډېر مننه ګلزار شاه بھائی ستاسو د ټلیفون د کال د دې خوږو خبرو ډېره مننه زه مې چې انجینر صاحب تاسو په خپل پښتون ویلفیر ارګنایزیشن چې د دې د سوري لاندې تاسو څه د مسافرو خدمت کوئ او ملته ځکه د پنډیمیک کې تاسو ډېر منډې تړي والي دي لکه په دې کرانا واچو نه خبري ډېره مننه جی چونکه څنګه تاسو پته تنظیم 2004 نه وجود کې راغلی و او دا یو سلسله روانه ده نو اجازه صاحب ډېر خپل خبرې وکړي خدمت چې څوک څونه کولی شي او یو په ځای کو لس کس یو د لس په ځای کو سل کس نو هغه چرته هم کمیږي نه نو چونکه پښتون ویلفیر موږ په دې کې ډېر کوشش کوو چې کوم دلته کې تاسو په زموږ چې کوم سلمان وصال صاحب سو خلیل بونیری شو زموږ داسې مرګري چې تنظیم ډېر زاړه مرګري دي پکې موږ په دې کې خو اول دلته کې چې کوم خلکو ته مسلې یا د هیلث وایز په هسپتال کې یا هغه ته د بل سم مسلې یا پیمنټ سره ډېر ایشوز نه موږ طریقه باندې کوشش کوو چې هغه مسلې حل کړو دین علاوه په جیلونو کې ډېر خلک پراته دي د ټیکټس وته ایشوز دي بعضې داسې خلک یې ته 550 روپو ټیکټ پکار خو هغه 2 میاشتې 3 میاشتې په جیل کې پراته او دا ټیکټ ته وجه هغه تللی نشي نو هغه موږ کوشش کوو چې هغه ارینجمنټ وکړو دا خلک دې ځینو لګو په دې دین علاوه چې کوم خلک جوب لسی نو موږ ته سی وی راشي نو موږ په خپل پلیټ فارم باندې یا نور داسې چې کوم ځایونه دلته کوشش کوو چې کو هغه د هیلپ وکړو شو یا هغه د رهنمایي ورکو داسې چې کوم ینګ سیول انجینیرز راځي ډیپلوما هولډر نو هغه سره زموږ دا خي چې زه وایم چې راشه زموږ یو فیلډ کې 3 میاشتې تیر کا ایز ا هاوس جاب ونده کې نو هغه دای چې هغه لګ لرنینګ وکي او د یو ای مارکیټ سره هغه تیار شي چې کوم د دې سټانډرډز دي دا چې الحمدلله کافي انجینیر زموږ د موږ خو خپل کوشش کړی خو ډېر خلک په روزګار باندې لګېدلي دي د علاوه د پینډیمیک کې به تاسو کتلي موږ تقریبا 3000 پورې فیملیز د فوډ سپلای کو پاکستان کې خپل وکړو دین علاوه په یو ای کې چې دلته کوم فیملیز وو ایته د فوډ پرابلمز وو هغه موږ کافي هیلپ وکړو نو مطلب چې سونم زموږ د وسه کیږي موږ کوشش کوو چې سونه زیات نه زیات دین علاوه چې کم د دې یو چې کوم رولز ریګولیشن دي ځکه چې یو کې موږ سیګو خلکو ته پکار چې د دې رولز ریګولیشن فالو کړي نو زموږ چې پښتون طبقه لګو د کې موږ شاته یو نو موږ کوشش کوو چې څونه پښتانه زموږ په اپروچ کې او د ګروپ بزري یا بای ماوثي نو موږ هغه ته هغه انفارمیشن رسو په دې پینډیمیک کې چې یو د فلایټس ای اپروولز دي یا د خلک واپس ملک ته سین کوي نو په کې موږ کوشش کوو چې دا طریقه کار دي ته خو دې موږ گایډ کو بالکل صح نو په دې کې موږ خپل رول پلی کوو چې څونه زموږ کېږي نو خپل وس مطابق موږ خپل کوشش کوو چې همیشه اویرنس چې دی هغه ډېر زیات ضروری وي او بیا چې سپیسیفیکلی که زه خبره د مسافرۍ وکړم چې کوم خلک دلته راغلي دي یو خو هغه طبقه ده چې کوم ایجوکیټډ ده هغې ته څیزونه کلیر دي چې دلته زه راغلی یم زه به مخکې څه کوم خو څه خلک داسې دي لکه زموږ مزدوران مړه شوي داسې خلک چې هغوی سره اویر نشته د هغوی دپاره یو کس پکار وي چې د هغوی په سرپرستۍ کې هغوی خپل فیوچر کې چې څه کول غواړي هغه وکړي بالکل جی په دې پینډیمیک کې موږ سره ډېر زیات کیسونه داسې راغلل تاسو هم خپل ډېر کوشش کړو منډې تړلې تاسو سره هم زموږ خبرې کېدې لکه ډېره پریشاني و ډېر ټف ټایم خو د خدای پاک شکر دا په دې پینډیمیک سچویشن کې زموږ کنسټرکشن فیلډ نو بند شوی کنسټرکشن کار روانو چې کوم خلک وایي موږ له جیر موږ روزګار نشته موږ له ټیکټ نه موږ هر وخت اوس هم زه وایم چې بای کوم کسانی چې چا روزګار نشته یا داسې بیخي بې روزګاري نو موږ 15-20-25 کسان ایڈجسٹ کولی شو مطلب چې کوم د دې پینډیمیک د وجه چا جاب ختم شي نو موږ زه خبره کوم مطلب کوم لیبر طبقه موږ زیات تر پښتانه مطلب لیبر طبقه د کارپنټری سټیل فکسری لیبري الکتریشنی پلمبر دي نو موږ سره کیپاسټي نو په دې کې موږ ځان سره مطلب 25-20 کسان الریډي ایڈجسٹ کړو مخکې موږ هغه کوشش کوو چې کم کس رهایش نه یا جاب لسی نو وی کین ایڈجسٹ دم په دای کې موږ هم دا کوشش کوو الحمدلله چې سنا خپل رول پلی کوي نو زم که جمیل خان سم میسج ورکړ کوم ټایم ختم دوله د بیا به د دوی نه میسج زالو او ټایم او پته مله میسج خو زین کې خبر رااله جی دی جشن آزادۍ چې کوم موږ په طریقه باندې مانځو څنګه موږ جی په ټولو پاکستان کې په وطن کې دلته کې هم دا څنګه چې وي خپل حیثیت مناسب ورچا خپل بیج لګولې د جنډه لګولې داسې په کورونو جنډې لګېدلي په وطن کې ماشومانو ټوپۍ په سر کړي د پاکستان بیجونه یې چولي بلکې داسې ستاسو په شان کسان چې نو کپړې هم د
جنډې پر کلر جوړ کړي که نه نو دا چې د ازادي ختمه شي که نه جي نو دغه میسج دی جی دا پکې خامخا انکلوډ کول پکار هغه نو جی د ازادۍ نه پس بیا څه چلو شي دا فراخان دا کپڑے ما ته پته لري دا به تر کپړ د لاندې پرتی په وطن کې دا جنډې بیجونه په لارو کوسو کې پرتی زه خپل واسکټ کپړ لاندې زه په هنګر کې یو کال پس بیا اچو صحیح نو زما دا میسج هم دغه نو دا بل جی ګور ته وطن کې دا په شکال موسم هم دی په شکال دی نو بارانونه دي بارانونو په وجه هم دا جنډې راوغورځېږي او خټو کې او بیا پخو نو دا زمونږ د جنډې زمونږ د بیرغ زمونږ د بیج دا بې حرمتي ده او کوم ذمہوار قوم چې دی په ازادۍ مین قوم چې کم دی مهذب قوم چې کم دی هغوی به چېرې دا برداشت نه کړي چې زموږ د جنډې دی بې حرمتي وشي نو په نن ورځ باندې پکار دی چې موږ دا یقیني کړو او زموږ چې کوم مشران دي چې هغوی دا یقیني کړي چې دا جنډه تاسو تمام چې دا کپړې بیا ښه سنبال کړي د بل موقع دپاره او زموږ په وطن کې چې کوم ماشومان دي دا جنډې بیجونه دی ښه په ارام سنبال کړي دي 23 مارچ را روان دی نورې د خوشحالۍ بیا به یوز شي او نو دغه خپل بیجم بیا سنبال نو دا زما پیغام دی چې دغه طریقه وشي که نه نو دې باندې به زمونږ دنیا ته هم یو ښکلی پیغام لاړ شي چې موږ د خپل وطن ریسپیکټ وکړو نو خلک به هم کوي مختصر تاسو میسج کې ورکړئ جی همیشه دا وایم چې ریډر از ا لیډر زموږ قوم د دا پکار دی مور پلار ته چې په خپلو ماشومانو باندې زیات توجه ورکړي په تعلیم باندې تعلیم سره به زموږ قوم جوړېږي تعلیم سره به زموږ مستقبل جوړېږي او بیا سپیشلی دا نه چې زما دا خواهش دی از فادر چې زما زوی ډاکټر جوړ شي زما بل زوی انجینیر جوړ شي پکار دی چې موږ په ماشوموالي کې په خپلو وړو کې وګورو چې په کې څه مطلب دای په څه کې شوق دی دای خصوصیت څه دی او هغې موږ هغه فیلډ طرف ته هغې ته بیا رجحان ورکړو بیا چې سبا هغې په هغې فیلډ کې کار کوي یو خو به هغې جوب هم کوي بل دا هغې به پیشن انجوی کوي به هغه خپل فیلډ نو پکار دا دی چې موږ په خپل روان نسل باندې په خپل کل باندې تعلیم ډېر زیات رجحان ورکړو چې تعلیم ډېر ضروري دی ډېره مننه اجازه صاحب سبا په دې موقع باندې زموږ قوم ته ستاسو ذهن کې څه میسج څه میسج خو دا دی خاص کر پښتنو ته جی جی چې اول خو دی باید چې تعلیمونه په خپلو اولادو وکړي او بل نن د تاریخ بدترینه د غلط فهمي یا د بیروني عناصرو د وجې د پښتنو حالت چې دی هغه که په افغانستان کې دی که په پاکستان کې دی صحیح نه دی جی نو زما خواهش پښتنو ته دا دی چې تاسې د فکر سره کار واخلي او د جوش سره مه اخلي بالکل کم ځای کې چې یاست په هغه ځای کې خپل د قوم منفعت ګټه اسودګي دا ته ترجیح ورکړي او کم کارونه چې بل څوک غواړي چې په تاسې وکړي او تاسې بیا د یو نوي کړاو مخامخ سئ نو د دې سره ډډه وکړي ډېر داسې خلک شته چې هغه زما په فکر دا زما خبرې د ناپوهۍ په وجه یا د یو ویسټډ انټرسټ په وجه دوی نشي پوه مګر موږ چې چیرې یو اوس که موږ شاوخوا وګورو شاوخوا موږ ته ډېر تاوانونه رسېدلي دي اوس چې چیرې موږ یو په هر ځای کې یو موږ باید چې د فکر کار واخو او موږ د بل چا پر لمسولو خپل ځای خپل علاقه خپل کور دا خراب نه کړو ډېره مننه ریاست زما دا غوښتنه ده د ریاست څخه چې ریاست هم کم شیان یا کم څه که د دوی څه غلطیانې سرزد شوي یا د ناپوهۍ په وجه یا د خشم په وجه ولې دا رعایا چې ده یا خلک چې دي دا د اولاد حیثیت لري و ریاست ته
نو ریاست باید چې د اولاد سره هغه رویه نه وکړي چې یو ځان ته راتېري یو لري او یا اولاد یو بدتمیزي یا یو داسې کار وکړي چې د هغه سزا بیا ګرد عمر هغه اولاد کمزوري وساتي او لاچاره وساتي. نو د ریاست سم زما دا خواهش دی دا زما خواست دی چې دی هم د فکره کار واخلي او په پاکستان کې چې څه حکایانې دي څه قومونه دي د هغو سره مساویانه سلوک وکړي او خاص کار پښتانه چې دي هغه په وختو ډېره مننه پاتې سوي دي کمزوري نو د دې سره په تعلیم او په هر دغه کې کومک وکړي. ډېره مننه جی. تھینک یو سو مچ زموږ د ټولو میلمنو ستاسو ډېر ښکلي انفارمیشن او ډېر ښه میسیجز چې دي زموږ کتونو ته د نن په خصوصي خپرونې کې چې دی ورکو عمر صاحب د پروګرام ټایم ختم دی اجازت نو تلوسو کې به زه خپل کتونکو ته میسیج په یو شعر کې ورکول غواړم. شاعر ډېر ښه وایي چې هر څه راته وایه خو وطن ته مې څه مه وایه دا مې د اغیارو نه په سرو وینو ګټلې دی. نو د خپل وطن پاکستان باندې غیرت وکړئ او د خپل وطن پاکستان قدر وکړئ د دې ویلیو وپېژنئ. همدې میسیج سره تاسو ته یو ځل بیا جشن آزادۍ ډېر زیات مبارکباد او انشاءالله فرح خان به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږي سره د زمرد صاحب. جی بالکل پروګرام ختم شو. ستاسو د ټولو میلمنو د راتګ ډېره مننه چې په دې خاص ورځ باندې تاسو ټایم راکړو راغلې او ډېرې ښې خبرې زموږ کتونکو ته ډېر ښه معلومات ډېره مننه. قدرمنو کتونکو دا د نن ورځې خپرونه زموږ کوشش دا چې د ازادۍ په دې ورځ باندې دا زموږ ستاسو د شریک ملک دی موږ له پکار دا چې هر سړی دا وایي چې دا ملک زما دی او زه د دې ملک یم. دا نه وایي چې یاره که څه نقصان کېږي موږ وایي چې یاره زما پکې څه کار دی. نه که څه هم کېږي دا زموږ ملک دی موږ به د هغې خیال ساتو. که دغه ملک دی نو موږ به یو موږ که دغه نه وي نو موږ به سوچ چې موږ د کم ځای یو. نو پکار دا چې د خپل ملک د خپلې خاورې خیال وساتو او بیا هغه چکزی صاحب خبره چې هر سړي ته خپل حق هم میلاویږي نو دا به ډېر ښه ځکه چې دا ملک د ټولو قومونو دی د ټولو صوبو دی. نو الله دې کړي چې زموږ په ملک باندې ډېره خوشحالۍ راشي همدغه شانتې او امن راشي. د پروګرام وخت پای ته رسي زموږ میلمنو ته او ما ته فرح خان ته اجازت راکړئ. که الله ژوند راکړو نو په روانه جمعه به د یو نوې خپرونې سره ستاسو په درنه خدمت کې بیا حاضرېږو. د الله په امان.